रणंग दुणंग दे हर को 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 रणंग दुणंग दे कूड़ देख दफ्तर दे हर सूप के उतर दे वाई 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 हर चा पख पज पख वलखले जल का जंग दे वाई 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 हर को रणंग दुणंग दे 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 सुखान जी सुख जड़ी की जहल चायो हम पसल दे वाई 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 की चाफी द कूड महल जे के शोरो जंग दे नुबिया हर को रणंग दुणंग दे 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 زكا تبلار دي ما ويلو ما ورتو وي ميجو غوري پا اس قيمت بازي كونتر زمون كونتر آواز دي نيكي اسي شامو دا كونتر بي بي چه کما دا کنا دارا تا دیرا سخ مزاج اخکاري تالي دلی دا وي ما دا خدای دا غي شکل ام نخي خوري دلی مدی چه زنانا خوصو دا غي کلی علکان و سوڑی تم بیاری مې شې مې زما در باندې ودان دې نشکو چې دا ټول رانه مستادې د پلار په ذریعه باندې زما د زوی دشتې ورانه زما ناوی زما ټول چې په فضل کې وخت وکړه دا ټول رانه چې کم دی کنه دا د فضل دی فضل چې له مراواله خو خیر ما هم داسې بېزتي وکړه چې یاد به ساتي بړې مې ټوخ کې بنې مې سړي دا حدیثه مې په دې خپلو غوږو واورېدل ام جنوبی نه دی جنوبی واو واو غم په دې سازش کې شامل دی غم نه غواړي چې د شمال واده دی شي نه نو دا دې په دې دار کې وودې ده نو چې دې تم بو ته نو وګي ته وڅ سم په دې خپل وګونه وودې نو دا دې دار دی کنه دې ته دې دار وې کنه ما دې فکر ما کوم مالی نو خو دې خو په اسامبلې کې کلم کې نه کنه ته ګورې چې څه دې زړه ته د دې ستول لر لا کوم کنه لا کوم ته په کولې کښې او خا خا دا غما دا غما نخلا چی گوست دفتن را پاسی دو اوست راگو بیا آواز راگو خودی خبر چی چل چلده بس فکر مکو دی اسمبلی تا با در خیر رسم که خیلی او چکر پا دی اسمبلی که نستم کنه نو در زوی دا پارا مکمل بیل پاس کوم چی یاد استمات شوا نوری دستی خوستا کنه زین دیدی پیکرو نکی زوال غم که مانی بودا شوی بودا های شمیمه به متو خمخ پل لور گنلی اوس په درته ځان خواخې کوم چې دېدو خلکو د انګور قلم په بوکیانه کښې ولګولو نو بوکیانې مو انګور څوک دا کمال وایي دا خو سمن خان راغلې دي نه چون خانه خانه یې چیرم راوله پخیر دغې السلام علیکم وعلیکم السلام په مخه دې ښه دغه څوم خطا شوم خطا شوم مې ویل پخیر دغې هسې یو تپور ته نه کومه ده ما خیر دی زما د بېزتۍ لپاره داسه خبره پاتې ده هغې له به راغلې نه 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 زه دله راغلی یم چې ما خپلې کونترې لور سره سلا وکړله د څه سلا چیلم راواخله بس هغې راته وی چې ما ته دا رشته منظوره ده دله راغلې نه مله اصل کې ما ته پته ولګېده چې ستا په دې کپره کې مازغه نشته خو د لور په کپره کې د مازغه شته که د هغې په کپره کې مازغه نه وې کنه هغې به دا خبره نه کوله او داسې بیا نه ویلې هی ته پته ده پته ده چې سبا به د خیره په اسمبلۍ کې په رومبي ډسک ناست دي دوه درې پیجاروګان به ورته ولاړ وي پولیس بالا به ورسره وي توپکونه به ورسره وي نو څوک لیونۍ دي مازغه خراب دي چې داسې رشته پرېږدي خو زما د لور یو شرط دی څه شرط دی د هغې شرط دا دی چې زه به په ډولۍ کې نه کښېنم او زما په ځای به شمال په ډولۍ کې کښېني او زه به د هغې په ځای به په اس سورېږم په اس او سیره به تړم او زما شمال زوی به لکه د ناویانو جایم وی به چې وی مولې مولې دنه یارم مولې دنه یارم ما دنه بوزي تا به م کوي بلکل او که داسې زما زوی ونه که ټیک ده چې بریتي نشته خو غیرتي خو دی که نه نو بیا نو بیا زما لور وې چې یو هم رانه بهرو نه ګرځي او که یو هم ما ولیدو نو دا خپې لاسونه به یې مات کړم او که د دې خلاف ما په اسمبلۍ کې بل پاس کړو نو بیا هغه چې ووټونه وګټې نو هله ووټونه به هله ګټې چې زما لور ستا کور ته راشي
گنی کور نہ باہر سنگ روزے بچگ دا ٹھیک دا زبا خپل شمال وی پجولا کی کینم او دا واجب اس شمال لا خام خاکم چیدم لا والا ز ٹھیک دا سوخ دا واده نکیلا راش بالکل خبر ادا دا چې دا شومات بل کته نیویانو دوده کې څنګه کیږي او دا کونټره و پاس څنګه سو دی او کنه یا دا به څه تل کو چې دا به څه کو زخره چې سم دې مرشتا ما تا کرا اوس ته ګرځي پرشتو پسې رشته نشتا او دا ځل به په الیکشن کې هم دې زه تش لاس کوته لګم زمانم فضل ده فضل ستانم خو فضل ده کنه خو خدای پاک در باندې رو فضل نده کړي ځکه چې ته د شیطانۍ کارونه کوي او زمانم سمدستی ده سمدستی او انشاءالله تعالی زه په سړي باندې په اسمبلی کې سمدستی د اکسونو بل پاس کوم سمدستی ته تلک مې رالی زه په هوا داغم فضل خانه خانه چې لم د هوا د ماستا ټولې خبرې واورېدې ته ماته دا ووایه کنه چه خیز زمان شما زوی سه گناه کرده ده چه تاسو ایستا ما تا وی چیدم لعواده نه زمان لو سه گناه کرده چه پخپل کور که لکر پر دو وقت تیری خواه ور سره رو جنگو نکرده زمان یو خبره باوده او خبره داده کنه زده ده غره مکنه چه که خوده کلی خیلی کنه کنته دی غاره کی خوده واده تا سه؟ او کنه خوشحاله شا دیر زیاد خوشحاله شا میاسی زده تا خوشحاله کم زده کتاره دلتا داره مکنه نور کارمی نیسته خواه سلام علیکم وعلیکم السلام چه تاسو مده او داغ دالور کنترا لیوانی شویری؟ مازخی خراب شویری؟ بم شکر ده خدایا اللہ می سوال قبول کو اون بادا کسا بچی؟ یه مزی شرمی کم او خانده او خانده بچی او خانده خو خانده چه سوم نخانده لیشی عمر او خانده زکه چې واده نه پس اسیم ستا په نصیب کې خندا نشتا چې لم لا واده وای دا ولی وای دا ولی دا زکه چې سمدی ما ته صفه خبر وکا ما ته ویل چې کونته دي شل تخې دي چې شمال خان به په ډوله کې کینی او زه به په اس وږیږم سوم دا لا کوم زی واج دی دا څه به دی دادی زه به اوس لکه د نامیانو په ډوله کې کینم نو کینی بنا کینی خو په پاکستان غپلادم ځکه چې زمانه بدله شوه او چې څنګه زمانه بدله شوه نو زمانې سره به چلیږي کنه چیدم لاواده او جالبم په ډوله کې به جالیم د خیره سره دغه دنګ بچې وړاندې چې چل چې ځکه وړاندې د خیره سره پرېږده ما تا خو یې زه به دا کوم زه به هغه کوم زه به دا کوم زه به هغه کوم او مکر بیبي ګل رشته دې قبوله کړه دا زما د لور فیصله ده زمانه عمر به هغه تیری زنه نو سوچ به وکړه بیا به تم جاړي او لور به دم جاړي کم مکله زما لور خو په عمر کې نه دي جاړي که چیز کې نو اوس کا ګنې په مخه دې دا دومره رک جواب او I say get out! ورچه جنیبیم پتیله را واخله مونگ دخی مجه دادی چه پخی که ولی دا چه از اسکم او گتاسو اسکه به مونگ به دخی دسن اسکو تا بدا تا ولانی لکه دنو کدانو بدا تا گوری خیر خوبا وی کنا ای کده دیر چوکی گی کنا نو پاس اوزان پخ پلا پخا که گینی زان نوکر او نیسا زستا نوکر نیم چه چایانی بدل پخو ننو تب بسکی تش نکو نبس رکی آو چه سمی دزل مرزی او ماغ بکو نیم پاسا کتا تی وزی ویسا سدی ادا سمدی کده و تو و درین وزی پس پا مونگ درزو و بیستا دا کود با دولی و جو گینی وستم پی چی نم راوالا وزا پی زب اخپل را یا کار تسی که بیتا پوز دا ما کود تا دا ننواتی تو گولو نا چی جنایا سر ناسا دا زب پردی کور تا نا پل کور تا را غلیم زمان اما کونتر دا کونتر تا تو کونتر ای چې لم لاواله دا ولې لري تا خو د لکانو کپړې اغوستې دي زه د زنانو کپړې نه د لکانو کپړې اغوندم
د زنانو کپڑے بستا زوی غوندی چرته دې شماله چلګي وینم سانداني سانداني تیرم لاواد د ناوینه په چیدم د باران نه مشپښ واو رسخره خوخی زخه به دې کور تر اعظم خدای دې ټول کور مالک به زم او ټول حکمونه به زما چلیږي او تا چی ولاړه ده دا څوک ده دا جی دا مې د مشر جوی خواښې ته وځین ګوج یم دا ته څه وی مڼې څنګه زه خو ښه یمه خو دا خو لرې که نه او ښه اوسا ګینې ما به ښه وپېژنې خیر دا کور خو مې اوس ولیدو چې کله دې کور ته راشم نو دا کور څه د دې ټول کور محلک به م ورسره ښه شي لارما خواخی اوست پوشا او کار دی پوشا سا شاندانی در سپ بلا وولیدو ام چیلم راوا کلا چیلم پیدا چیلم سرو خورو دارت سوی لوری دارت سرت لی پا پختو که جنه دا وادن اورانه از خرو دا خواخی کورتا نزی جنه نزی دا جی ولی زا جنه مسا خواسی داجی کور ملک خوخ شو خو کور بلک سمول غواړي او دا کور خلق هم دا سوه لوری او ڈیڈی زرشتیا ویما دیر پا روب داب گراغ لیما او ڈیڈی تا دا پتا دا تماچم ورس روا او ما تاوی چیزا ما تو لکمونا با منی بس ڈیڈی زنیم خبر چی عرصه کیگی خدا رشتہ ختم کا ٹیک دا لوری تا ایس غم با کوا خبر والا کنا تا دی خواخی را سخر رو یه دیوار سر سنگوا دیدی داغوی دوانو نخون وار پار خطاو نو بیایو کارو کخا تا دا چوکا تا لارشا او سروزی چکم دی دا خواخی و سخر طرفتاری شروع کا او چکل دا بلار دا دی سر لکوزش بکنا دا خپل منوانی شروع کا بس دیدی بس پا مجبورن داغوی طرفتاری کول غاری نو تم سوینو ٹھیک تا اما دیدی داجی اما دنابیانو دا جرا چل میز دکو ام لگی ہو رہا اوی زما بی بی اوی زما دادی اوی زما مونی اوی زما بی بی زما با گوٹی یا دیگی اوی زما با دا کور دیر یا دیگی اوی مونی زما با دیر یا دیگی و دادی و زما موری و با زما نامی تو وای چی بابا دیر ظلم نکی و بیبی و زما با خودیر یا دیگه وابشه شکویه الله جی بس شاید زمان پروردگاه تو پیدا خموکیه بچه امسا کسمت که زلانی کنی دا تو دو برو با امداش جانی بچه اما دیدی دا جی ایز دا شوی و دا جلا زمان که کسمت که بلی کنی دا و ما تا خبت از خیر چرایی چیزی کنتر دل آسا بسی سمره کنا و گو خرسونو تا کین بایی هاو دا مور بدی دا مور بدی سپیلنی لگه که کور با کور با گریه وی خدا دا شوکو بچه بیم که زه خبره میره دا داسه هرا چه کنتر با مگزره داسه کارو را کهی دایانی من وطن تزی روانی اوشو پساتوره امامی بیبی دا پتا سو لاسه چلو شوه
مام غرق شو بچه فرباشو مجالا ناویو مجالا زمان ما قدمت که بیزاری کریو مجالا بچه راست تلی خوش دید که من خبا کیگم دارمان خوی خدای دستا بیخو بنات پا دی کشمتو باسی آو بلکل هم داسی بکیگی واچه واجه سنه پا ما بانده بلکه حضونه پا دنیا دنیا با یاده کسم دستی دا پتا سچه دوستو داوانه نکده خطو ویرکه مرا خدای پاکویم که غد کوتکی او زما دی سر تیونه سی او تر آغه پوری زما پا دی سر بانی گزارونه چه تا سو پوری تا ما نیویدی تی بس ادکه خیشه دا ودی مالا دست دوم لگه خبره خونه دا خو مالا دست کونه شما وی با دستلی میوی کن چاول خوزه پتا را باندی کما اخیر ما تا خومو وای کنا ما تا خومو وای کنا وی تا خودین دیک پختا دا خودین دیک پختا ویم شما زوینم پا داسی کورانه تی دستا کرده داسی کورانه کی چی دینه سم افت تی افت چی داسی کارو که داسی کارو که چی دا سمسالی که تاو را تاو که چی دارشتا با سنگ ختمی گی نمو ختمی گو خواخامه دا سکی مالا سا پا فاد کی جیمم رو خطو او خیم رو خطا مالا دا جیم و دا خیم نخوزی خو دا جیم دا و دا خیر دا دا جیم دا و دا خیر دا دا جیب دا و خیر دا دا جیب دا و خیر دا پلی دا مالا یا زکت خوب پورا فال وارد کنه مالا برسته دی چی دا مالا وارد مالا ستا فال دا وی کنا غزل وی که بگتای وی و که روبای وی چی دا مالا وارد مالا دا ستا سپگدو و دو سریال ستا فال دا وی چی دا جینه ستا دا پارا دیر بخت وره دا نه مالا گینه بان با میروزی بلکل پیمان دی جنه خو زمان وار پر خطا کریو ما خویل خدای راستی که ز اسمبلای تو رسم خو نز خیره و برسم که خیلی در اتونو باو گتم گورا دا جنه ستیزه دا او کدار دوی تا واده که کنانو خلق با تیاریگی طول و طول با تار درکی افلین افلین وزا داسه که کومه کنه چه زو وزا شما دوی تاویمه کنه چه جرا برا برا ساتا او چه سوم را زرکی دیشی کنه نو پا دوله که وطاکی نو جینم را واده نو وطا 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 ای امیل خانه دیر پا مین دل را غریم خبره کوا که در سندستی در کور پیغام در اولی ما د خپل لور شته بل ځو کا نه نه ما د هغې د کور هیڅ پیغام نه دروړی زه رښتې پیغام له نیم راغلی سمدستي وله په تندر خو دلته بله خبره ده که نه نو زر وایه که نه ځکه چې زما د بریتو د ورزش وخت دی امیل خانه د بریتو ورزش په دله خیر د زوږم خو ډېر په مصیبت کې مه که نه نو زر خبره کوه که نه اوره ما تا ته خو پته ده که نه چه سمدستی پا یوزی بانده زما لور واده را خانو بیا؟ خانو آقا و سپل شمال خان زیلا پا دست کورنه که واده گی چه جینه دیر سر تیز جینه را خانو بیا؟ نو داغه در افلو سر خوب زما در لور جون تباشی آقا سینگا؟ گرای شمال خود تا تا پتا را کنه خر تا پتا چه خود داشه را کنه نا پا خپل خز خوب رو با چولی نشی نو پا کور که بس جنگ جگری نه نو زه جنگ جګړې ختمې کوم او دا به هله کېږي چې ته دغه رشته ختمه کړې ښه نو دا خبره ده او امیل خانه بس هم دکه خبره ده ما وې که څه د پیسو مسو ضرورت یم تا له میرا پیسې هم راوړې دي دا څه وې ته زما کور ته یو میلمه راغلی زه به تا نه پیسې اخلم دا زما جامې سره نه ښایي ما ویل چې زه د یو بادل سړي میلمه یم ښه ځه یار ته زما کور ته میلمه راغلی تا خو نشم خفه کولی که نه خو سړی راته خایه سړی د بر کلي سمدي هغه پېژنې د هغه لور ده بس ته بېغم اوسه د هغه دپاره صرف زما بیت هم کافي دي بریت ښه نو ما چېرته کوم سبق خوړې وو اودي اودي هغه تاسو ته کړو
او استاد دې دې دا مالي په کې دې شاو او تاسو ته طریقه وته خو هي استاد دې دې په سیاست کې مسؤول سي افرین افرین اومدا کې اومدا کا ګور جی جی کوم کورونو کې مړي شوی دي کنه مړي پکې شوی ښه لوي له دوغان راځي دوغان به یاشه کوم ځکه څوک ناس ولاړ کنه ښه جی ښه هغه ته سلامونه کاوه ښه ښه او خله لګه خوګه استعمالو او نو ګور چې الیکشن وشي کنه او نو بیا به دغه خلک تعالی سلامونه لراځي پوښوم پوښوم ښه نور نور تقریر الله خص وکا كانوا بمريوا ده سوره كما التكليل لا بانجي كما نازو زنا تاعو خبره كما كان التكليل هو ما رسته ده اوني ملاشتا نو زور سنه ولا كما سبا غوغو وديت ده تو دي خاطر كما نات غونا ده تاخو ده انك بكتا او سوستاتا سنه غوغو تا ده غوغو كادي نتاتا ديما نمالا نو تاتا ده سنه غوغو كادي غونا ده تكليلون ده دود مطلب ده ده تكليلون كما دي ده او ته ستاسو ته د تاسو وینې نه کنه هغه وایا نو ما دا نه ته دومره ګوګو نیما چې څومره ته یادې زړه د تاسو تکلیفونه کوم تاسو تکلیفونه د لوکم دوخته په فضا سره چې خلک بدل پچرا کما ته ګوره چې خلک جاري وکړي نه جاري ته ګوره اوسه ها استاد استاد تاسو ده کنه چې ته دې مینا کی چې ته او بس وګنه نو په دا چې کارو کچې وچې یو دوه پیله نه یو پیله پیله مونږ هم دا کې او څنګه یو پیله چې وای چې اوس کو دې خوان بو کزا پات اسی راځي دې راځي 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 نو مې مړ راځي کې کې بسم الله ما اون پیله او ما اون پیژندې زه خیر وره زمانم دهشت ده دهشت زمان پنوم مانده مین ده ماشمان کلا رئی او زده چی پا کما لازم اون خلق ده کورون دروازه بن کی خدمت وای جی زستاسو سخدمت کولی شم بس ده سمدستی و زوی سر رشته ختمه که او کدار رشته ده ختمه نکه نو زمان دشمنی با تا دیره گران پروزی ٹک ده زبا خپل لو سره خبرو کم خو آسی جی ستاسو نم سر امیر خان او دا امیر خان برید چی اوزل ببرشی نی دنیا آتی امان غواری لالم دنا ایا کړه سنی خو دې توا چودا مالا ګول دې خو دې توا چودا ګول دې وای وای چودا مالا استاد سې لا چوی یو کنه چې خوګه چې به استعمال وا خلکو سره کنه خوګي خوګي خبرې وسره کنه ما یې زدا ګول به خو دې توا چوما نو خو دې می خوګه چې نو چې خو دې می خوګه چې نو په خپل می خو دې نه خوګي خوګي خبرې لوزي چې نو دا وای یا ځکا استاد سې دا تا نو ویل چې دا خبرو په خوګه کې ګول واچو په یو کنه خوګو مطلب دا دی چې خخ خبرې کوه مزیدار مزیدار خبرې کوه پوښ کنه او استاد عمر نه چې ته ګور خو بیا باندې شوګرسي دا شوګر څه چي داسي دا چا دې کا وای داسي دي ګور علي ما خبره تا کومه او کو کا زو کا کو دا اوس یو لخته دي او لخته دي او دې کې دې کې په پکې د دې دب خو دې وته واچو نه غو بخو ته مې شي او چا او او چې کله په بل دې اسې نو دب یو سی که یو نه سی او بالکل چې دم لا واله نو دا غسی په بدن کې یو لب لبا وی لب لبا وی خل لب لبا وی ا نو چې سوم خواګه ته خوړې شي نو لګ لګ کنه ناز غمل شي او چې کله لب لب کمزوري شو ست بوځه نو ست لب لب کمزوري دا او به کوم شي نو خواګه دې وینې کې ګچې نو دې ته شو ګل وای کنه نو پوښوم پوښوم اوس پوښوم یا نن دا کوم باندې شي خوګي کنه موږ وایو کنه دا فلانه باندې دې خوګ دې خوګ دې دې زما خې خواګه زیات خوري یا ګوګوستو ګوګوستو یې کنه ما خبره کوم ما دا خبره ده کوم چې داغه پسې راکې خواږی هغه خواږی خواږی مزیدار مزیدار نرم نرم خبرې کوي نو ځکه څه نه مده دې ته خواږی خبرې وایي دې ته خواږی خبرې څه کاږي کنه ما ته نو تقریر ما ته مکو تقریر نو بس کوم پیزه دا خبرې دا کنه وځو کنه اصل مړی چې شوی یې کوټ ما غیر خدایانو کنه دا واده او چې څه دتو په دوا به وته دوا به کوم صدامونه به کوم پدې کې به تاسو نه مده دې مسؤل سي خلک به وته نه کوي بیا او کنه زم دا مې پلیز چې دا شي خلکو ته وځو او اسي وته به خېلې به وي چې خدای مو بخو خدای مخلا دا کنه نو دې سره به نورم مشو شو ها
السلام عليكم. اخي جو تقدر سينه تبعت خلي تيك توك اخي خبري خوجيكم كنا اصلا خوجي خبري زيكم كما كان جو ساده فيديو كان شاشه سلا خوجي خوجي خبري كان سلامنا بيا جو جوغاني وتاكو تتمدي شوي كنا نو دوايا ولا لا شكنا نو ويبيا بدل اوتون دكي تشلم لاوازا تشلم كونيش تجي نجي دامي عدت يجي دامي عدت اي دوابوكو دوابوكو جي دوابوكو تسشي دوالي ما وليدي تي ستاسو كل كمي يسوي ذلك انا خدار هذا بدل نيجي سوق مسيو خدار سوق مسيو دوابوكو تي اوتر هذا لاكي اخو مترمرو لاسكالي وشو جي نو جيني لاسكالي بس خلق دواني كيسي وسلي خدي دوبالا دي خدي باكو بخي نو دواسا كاكو جمع بيالا لدخل سلك انا اوتر هذا لاكي كنا تي اوتر هذا لاكي نسواب بيموسي دعا دیو کا آو آو نو پا مخا دیخا دو خو منگتا رو چاو ساتو نکو داتا بدا پچا نی کنجا سبا بسا اسملای که ناسی ماو در بانی ما بیل پاد کن مالا زتی دو زتی دو بس کچای کم ازا سا عمل خان آو آو نوی لوی لوی بریتیو آوی چی خب در لن نشی دادا سر بزا خبری کم خدا جی سمدستی تو ہوئی چی سبا ما خان با زمونگ لکورن زلمیل نکریزی رو او په دې نکریزو کې به د زرانه او پزی سړی وي او هلک به د ځانه ناوې جوړوي زه به اوس د عامل خان زور وګورم ټیک ده لولې سمدستي کور ته زه سوال جواب ورلیږم چې سبا به که خیر وي نکریزې دروړو مورې زه وایم که نه چې ټول عمر مې دغه شان ستا خدمت کولې او ټول عمر د خپور کې ناست په ما مې ډېره ګرانې د لور نه راته کمه نه ښکاري خو څه وکړمه لور مې نشته د لور د خوږو نه نه یم خبر هسې مور ما وی که نه مې دا کونتره خو تاسو وکړه او تاسو خو زما مور یې ځکه چې خپله مور مې شته نه دا خو دی کور ته راغله نو دا کور خو په سر روان دي خو مې دغه غم خو جمړې یم که رشته ماته وو نو دښمني راسره کوي او که لور یې کور ته راولو نو کور هم ورانېږي مورې نه یم خبرې چې څه به کېږي لورې مامی سلام علیکم شمو څومره ښه ښکاري چې زما د مور خدمت کې خدمت یې ځکه کوم چې د مصیبت نه ځان خلاص لورې دا څه دوي ځان سره هسې مورې مې کو په خولې وکړو په زړه بس دا یو دعا مې ده چې خدای دې ټول عمر لره مورې وایم بار د سمدي د کوره سړی راغلی و څه وې وې که نه وایي چې سبا له مونږ نکریزې دروړو خو نکریزو کې به ټول سړی وي شمالي نه به ناوې جوړو نکریزې به مته لګوو یا الله موږ دې ورځې ته پاتې کړو امورې رښتیا دی هم وې که نه چې د مور په ځای به دې پلار ته لوپټه په سره او شمالي سره به نکریزو کې مکینی او تمبل به م وایي او سندرې به م وایي زه چلېږه د جلګو سره مې د دوو ټکو یې کوراله مورې دا هر څه ستا د لاسه وشو تا وې چې ستا دپاره کونتر راغلم او کونتر راغلم اوس ورته ځان ټینګه ښه زه خو ځم د پلار کره چې هغه څه وکړي جنو تو هم راسره لاړ شې ښه زه ورځم ځان تیاروم او تا له کپړې مستري کوم نو زه ورکې څه ویلی شم څنګه چې ستا خوښۍ وای د جرګو سړی مې مې دا څه وشو مې د کور مالت د خلکو د خندا جدا به څه کېږي خدایا عامل خان ورور دا مخامخ زما کور دی زه خو هم راځه یو پیاله چای درباندې څکو نه خو دومره درته وایم چې زما خالي برېد سمدي ولیده که نه نو رپرپې پې راغو اوس به دا واده په خپله نه کوي یا لکه څوک یې چې داسې بن بن راته ګورې لکه چې خورې مې ته ما نه پېژنې چې زه څوک یم ومې پېژندې که نه ځکه خو درپسې راغلم هم تا پسې ګرځېدم زه د سمدي لور یم کونتره څه کونتره او تا څه ویل عامل خانه چې زما بریت هم کافي دی کاته څه مراسم نشته دا څه په مصیبت باندې واورېدو شکوزه چې نښه خطا شوه یعنې په ایمانداره زه خو به یې ویشتې وم چې تا کونتره مې ونه ویني دا به لاله شرم خبره وي چې ته بریت را له کېنچینې کې بریت در له ځکه نه کېنچي کوم چې په دې دې ټوله حیا جوړه ده ما ته پته نه وه جي اوس خو درته پته ولګېده که نه او جي او جي تر هغې به تر کوره بهر نه راوځې تر څو چې ما شمالۍ په ډولۍ کې نه یې کېنولې ګینې نو ټیک ده جي زه ستا ټوله بدماشي منم زه ځم
په مخه دی ښه خو په منډه به خلاصېږې په منډه کې تکړه یم د تشو دارو په ډز دې دا حال دی خو دې خبر تاسو ډز واورېدو او ډېډي ډز خو مو واورېدو هغه ما ته جن وویلو ډېډي ما ته تاسو دا ووایه که نه چې دا ډز دسه شو وایي دغه کونتره نه ده په امیر خان باندې ډزو خو زه شو ګرده بد شو او یا زه وای زه خو زه ګبه شوم که نه چې زه خو په منډه ته کور ته راغلم عایشه بشې اسخر بابا توره دې وکړه ښه چې بس راوتختې دې ته هسې اسخر بابا دا خو ډېره خطرناکه ده دې سره په یو کور کې ګزاره څنګه کوو جنوب زه ګوره د هغې سره کور کې نه اوسېږم ښه ډېډي ما جنوب دلته تاسو سره اوسېږو او ډېره ښه ده ټیک دې وې لورې اوس خو بغیر د دې نه ډبله لار شته نه نو جنوب که ستا خوښه که نه کور ته به لاړ شو ځکه چې بېګا ده به نکري ځم روړي څنګه ټیک ده ماما ام تا ته پته ده ام نن د شپې زما نکریزې دي که نه ام ته به لازمي راځي ام تخت چېرته ودرېږولې ځان سره چېرته ډول والې را نه ولې ګورې زرې ولې که خفه کېږې نو یجینه دا تا ته چه وویل سوال جواب کده رما خلق شو تبا شو بلبا شو دا که دا کور مالت دی خلقو تا دا پتاو دا گیره چه سمدستی با دا خیلی تم بلم غگی او لپتا بیم پسر کریوی او زوی به دا ناویان و جامعه غوستی نزقو با پشترمون و شرمیگم خوری با مالت شو اوچون راکی چینم را واخلا یه سری ده چیلم دا خبر پدی دا ومدات هم دا چیلم نده او ده شمی موجه نبی تلی دی دا فضل کده وی کپلار می سوکرو او کنه دا پلار دی تو زند آخری دینو یا خدایا پاکا دا کمی زمانی تا دی پاتی کما زمانه بدل شو خدایا نس تل دی دیدی خیر خودی کنه خیر چتا دی مرا خیر نه دا تیستر دی نن دی دا شمال دا چنگل دی ما تا دو پاچا پسر کی سبا برا دا پدی لسونو که بنگلی واچی او دا خوا مون پا شرمونو شرمگو چی لبرا والا کورشتیا را باندې وی ډېډي ډېډي میر ته وی خفه خو نه شوې کنه نه یاده اوس په دې خفه کېږم اوس خو د خیر سره خوشحالي کوم ځکه چې نوې زمانی کې داخل شوم تمبل مبغه کوم دو پته به میم په سر کې یم د خلکو په میاس کې او نو ما دا خبره کوله ډېډي چې دا ټول قصور ستاسو د دوانو دی زمانی دی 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 تاسو به چې شمال لوم کون تر کو کون تر ولکو او دی خوخه دی خو براته ار ټیم وی چې کون تر به باندې راولې منګورې چې ته زما حکم منې او کنه وستا سو پوشو کارم پوشه ویم بس شوی کار دسیم گنانگا دزیما لوری ام در را تووی چه پلار دسووی پلار بسووی موری اپا خپلا دا کانتاری دا یاری دا کور نان روزی نو ایسا مالا دا کانتاری او داتا بس خد ایسا تا دا سکارو کناوی دا خودی خاطرو که توس مالا دا کنارو لوپتا او دا تم بلغمو که که بیا دا تا پاپا که ویم دا خلا شاندانی وی شاندانی چینم را وادا توگ دا پیتنگ توگ دا پیتنگ هوتا اوشتا گدوتا توگ دا گدوتا مخلی شما دا زمادونه دا زر زور نشتا چه پا دیو مرکی پا تا پسی چیل من گرزو خدا غم را لو کنو اما دلی دادی ام دا نکریزو درات لو وقتی ام اسلامی درزیگی یواز استازی رو ازر درزیگی دا زمونږ زړه تا د زړه نه ښکاري څه شو جنوبی څه شو ناوي نیم هغه جنوبی د شمیم سره دننه په کمره کې ناستې د یې دننه نه ده وځي سریه وایي څه جنوبی ته مو وایه وایه ته یوپاچا په سر کوه بهه لوزه د خدای نیکبخته خدایه خدایه پاکه کمې زمانې ته پاتې شو پروردګاره اما دادي دادي وجه خدای نیکبخته وجه خدای نیکبخته اوز خودتا درزی ما وایه کنه در گوری نه نسل نه جوزی اوز خودتا مور وایه کنه اما از دیدی دادی هم چطا به خوشحالی گی کنه نو ما میاره وی قربان وی تا نظر تا نظر سما با چونگری ها تا نخیرال سما دادی سری سری یعنی وی که سری کنه نو دیر سخت غوصه رازی نه تکارو که بچه نو پتا پا سرکا بچه درور نکریزی دی روانی دی گولا
او بنگلی بلاس کی واچو گدی کی بنا دا جی زو لپٹا دا خلق بسوی خلق بسوی تے پلا دے دولتے غایا کی چولے جی دے کن علو دو پتا پسلو جی نو اتا پکے کم پنج می خانی دے خیزت وقت دے بچے دے خیزت دے لو وعدد دے دے زان پوئی کا وی دے خبری تا خوی او کولا گدی کی بنا ساغا پلا بم گدی کی زکتی کمی زمانی تا پاتی شو بچے زمانه بدل شوه اوست چه ده ده خیر سادرور وعده ده نیسته اوست خود خور کیدی که نه ده خور وعده ده ده بچه لو پتا پسر که صاحب منده که بچه حالا تانه زار چه ماتا پتا ده پتا ده خیره چه بلا خانه با نیچو او خلق بلازی و راتبوی سرا رازی منکر خادی ده و منکر کردن ده و منکر ده غده سنت ده چه دیگه بمیزه با پتیکه پسادو مو کنه یا لکه پساد دیکنو نو سبا که زکر نیستا چه زمانه با داره کوا سم داغه با پاکه کاری ملک سوا چه ملک شمشتو دیگه کسی دی ابا چه دیگه که با دا پوری خنده خدا لکم یه زمانه تلی پاتی کو پروزدگارا داجی واسه سنگا کارم واو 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 اوشی خوندو کو وی څنګه ښکاري خدای راستي جینۍ ښکاري یعنې ما څه نه جنت کې اوسه څوک سړي مړي راشي او تا رانو نه غواړي دا جینۍ به ما ته راکړي کښېنه فیلاس کښېنه دلته راشه کښېنه ما سره یا الله تم پرده وساتې خدایه وای وای پروردګا راغو د خیر نکلي دې راغلي نکلي tak tu tak tu tak tu tu tak tu tak tu tak tu tu tak tu tak tu tak tu tu tak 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 tu التياري ده خير السرى بس رازين نكريز التياري دي شاب زركو شاب رازين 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 بس دلتا كينا ده خير رابون قد اقضى بشي ساو بشي هذا ساو بشي مسل ميقا مسل ده بشي وران دي شي كان بشي هكون تاي مالا كده بشي وران دي سيدا ناي مالا غيري تم ده فالكي بسان كان زمانه ته پاتې شو ساجیبا کارو شو داجی خداجی زماغه خلک ډیر بد شي چې د خپل مفاد لپاره د بل سره دوکې کوي هسه لوري پسند دستی مې زړه اوزېږي مشر سره یو ستا په وجه لوبټه پسره کړل او تمبلې غول تمبل دا خو به کول داجی ولی به نه کول تمخ کی گورا داجی وعده خلا پات دی او بیا دا وعده نه پس جی با کارو چو والا سم دستی داس نه کری دی باندې دی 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 او نه می اوسه پوری او دی دی ویم تو خانه خانه چی زم را وادا ویم په شرمون و شرم دو په مادت کی ویم یو سره لاری سایی سوی؟ ما تا ویی ما تا ویده سه کارو که کنه تم بلو دا دولکه نده ویده غالی تا واچه و دا که شروع که ویده تا واده خادی کنه نوی بس دنگوی ویدوم لپیسی باوگر تی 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 تا سوچم وینه چی کوده چی دم دا وایا بدا خبر را دا نده کده نه نه تم داوی نو زکزکا داوی ما چی دا خبر تا دیده پا مینه ما تاو که یا دا خودی خاطر کس تا ما تا دازه ستالی که او خیا چی دا بلا دی کور تا رانی چی نو دا تا دی که خو ما کور که کلی وفاد میکتر یو پا سمسه نو سمسه سوی سمسه سوی سمسه ممسه پیگده ما خو تا تا دانیم دا خبره کلی خوستا ما گل کم دوری شوی دی خبره دا رهی دیگی ما نو تا سا خبره کلی و خبره کو کنن بوده سمدستی تا ورس کنتری دا او وطوایا تا زمون دا کور ایزتی او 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 ولیتی او چه تا زمون دا کور ایزتی نو تا خپل لوب دا بستمال که او ما لده دی خلکو لده وطول را غون که او پیمان چی یا خویا جدا زبردست خبرو که
چو چونو گتم کنه زبې سم دای کې کینم او کما پیلو ځکنه نو ول به سم چې وې او کونټلې جوړې نه در کوم زما بيځتی او استاد لاسا بالکل هم ده یو کا بس تاسو کا کوم ځا و سم خپل زړی نه سره سلا کوم وځه ان ګوډه به مې زه کو دا کول په دم او زما کړه چې ته ضرور کړم او زه خزم د پلار کرا الته و سیګم ننو د شمال خان د پلار بچی هغه پوښه او خپل کار پوښه سو خو د کونټری سره یو میندم په دې کور کې جنته روم دا د چا په بابا د کوم د خیره سره خپلې شروع کړی هم هم د چا په بابا د کوم خبرې کوم هغه کونټری یادو د هغه په بابا د کوم خبرې څه چا جوشو یې چریه به مې دا کې وکړ زمونږ څه دا د ژوندې نه له جنې جوړ کړه پته په دې عمر باندې تم بنو کوولو هم دې ښکاری کو پښېد مونږ یو چې مونږ ناوی غم کوا ما مو ته باندې جوړ کړی دا داسې لوبي بو کوم او څه داسې لوبي او داسې بازیګری په دغه په ټول واره مې ټول عمر بیا چاتي کی زم راوالا بانا دادی دسه بانا وته به ما چې ما ته اوټونه پیدا کا ته زما د کوری ژتی ژت او په ساتو لکه به ته شمال خان کې نوما او که به مې لودا نو بیا دوله دې پاتې ده څه بوچی نو دا کځه کې خو دې دا د بوسو نه دک مازګه کان نه کوي کنه د چې اسمبلی ته ورسم کنه او اوټونه او ګټم نو په ځان باندې به د روب دا بل پاس کم نو چې بل پاس شي او روب دا بیسم د کړه به کونټری مونټری زما وړاندې نشي راتلی الو زیبا چې لم راوالا او دادی خو فرض کدا تاسو بیلو نه بیا نو ته به یم چې تاسو لاسه په شرمونی او شرمی دو نو کله غونته په کې د شمال خان نه د کاسیوم له غیرت لک جاتی کنه نو بیا به ودته غاړه کینی اسی سدیه به مخبد دی زینی سیوری اسی مول او پلاړه باندې سم د سټینوم نه دی خزان پویکا ناوی ته خدای پاک دین او خیا بند پیدا کړي ماو ځان پویکې उधरेगा ता पता था चिस्ता को एदन मा सरा शवेदा रुस तो रात पकू लगेदा नु बाहर वली गर्जे एमा शुक्र दे जवान जलमी मन बार बने गर्जमा वेम कोरता जा और तरागे बाहर न रहूजे तर सूच मा तप डोले की नहीं नास ओए दावले जदाना शम बर्दाश्त कवले छि खलक मा तवाई छि आगुंदे द सड़ो कपड़े او पगाड़ा दी थमा चवी او چنګول دی بیبی ګول دی مې څوک منو چې خوده اوس دغه څه پیدا کړی منو ګورا دا د تونه دی بدل کا ګینی زما به درته پته لګېدلی کور ته منډی کا او په کور کې په پرده کې کېنا مې لاس ماچو مې زما د زونه کې ډېډي ما وې کنه کدا او کونتر زمون کور دراله نو ما جن یو فیصله کړی دا څه فیصله لوري ډېډي مونږه فیصله دا کړې ده کنه چې ما جنو سره دا کړې دلته راشو او بیا وتا سره وسې نه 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 زه خو په خپل له کونټر دې اړ زه مچرته بل خو تکم دا کور پرې دم دا خو سم د کرای دې زه په څوک نو ډېډي تاسو بچرته زه چرته بزم بلا یاران دوستان مې دي هغه سره بچرته اوسې کوم خو وخت به مې پاس کیږي تاسو نه بقې یاو ډېډي وای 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 تاسو ملاړ یې ها ها زبسکوما تبسه ک ډولکې پکاګه تمبل پکاګه نور بسکه دازه بسکوم چې زلاټم نور کله رسکو لاګه کوم بس په وخت ته روا یالا تبسه زابوره درې ما چې خپل پلار برانو تختې دو زلالم دې دي اوس دې الله را یا چو داسري شمال خانه خانه چې دم لاواله مې زه دې سیاوي مې دې دادي ان کله غنور خله مې ورسره والي وکنه نو بیا دزو او د دسر پزما ک باندې پرتو ما نه لري چا پروتو ما دا به سکیږي سړیا دا به سکیږي دا ستا جلاسه دا لاندې ما ته جوړ دي په د کونټه په څوک په د کور په دې میدان کې تایویدی او لا تایویدی او ویل با دیچی دبا دی انگو دباسا دا سمدی دور دی کو تا قام خالا ودم قام خالا ودم وچی سنبالا وا امی یواجی زما دا زاقو نوز تم ناسا دا پاکی سلاوا ما تا سپتا وا ما تا سپتا وا چی کونتر با دوم دا تیز آلو زی او دا کونتر نبا باز جوریگی
خوبه ما چې شما دا چیزه مدا وایلن وې ما داسه وې دی داجی ویم زبوس لکه ته جنکو پکور کی پپرده کی کی نما نجوس پستا په نصیب کی داوس لیکلی دی او دا ور ستا په نصیب کی دا نو دی که زسکو دې چم چې لم لا وایلن زکو در نظم د خپل لور کرے کلا چې ته ځکه چې زده کم تر د جنگ جګړو نیم بس ټیک دا ویم چې یو منټ یې ساده نشي هغه په دې ته دی موه ښه ان ګوله ته دی موه چې تم پلان کړه دا شمال خانه خانه جی دی دی داجی زړه واځ دا کوا په مې دې کې لا تا واځ ته خو ما تاسې خو چې په چپنګ چپنګ چې مې وانو بس خدای کینا دا څه کار به توګه چې خانک به راواد یو پکې وره وره واځ او وره هغه به شروع کی دورو هغه ګل چل بس دکې د جامو وینځو چل بس دکې د لوخو وینځو چل بس دکې دا نه چې سبا کونته دلته راځي او مونږ ته خو سي چې ته څنګه پلان چې شوې دې دا چې نه دې خو دې مونږ په شمو نه چل مې ما دې دې داجی ام دا په مصیبت باندې وړي دوا مې په مصیبت ته نه وړي دې په مصیبت ځو لري دې زه مې وځم هغه سم دې وځم چې هغه کونته دې سره خبرو کوم چې او ټول مو څنګه چل کیږي بس بیا به ګورونو مې دې دې داجی ام ته خو سم دې کنه په واپس کې مال پیښې نه توره بوکرم روډا ام کبار می چکا تڑ کیږي کنه نو په بوکرا کې بوزم روزا ما پیکن مکوا زما و ته ضرورت پیخیږي د خیر دی بول بول کیتا زانم بول کار ما سپینا بول کسي شو مو شو شال دا کسي شي زان لا غاخنم نامي یا چې چا دې زما کنه سما دې کنه زما او جوار تا کوته پر و دې ګالې په خپل مقصد کې کامیاب خا نور وای کاکا جی کور کې خیریت دی شکر الحمدلله بالکل خیر خیریت دی ما دا خبر کول به چی کنه چې کله نم ستاد اشتکلی د کنا خپل خیرتی او نام تو ځوان لا کنه یا ته په خوده دې وره او په ما خو چې بین خيونه کې ستاد یې نه زم په کوټه مچانم نه پنګي کی دا مطلب خبره کوا او ستی دا مطلب خبره وکا نو ما دا خبر کول کنه به چې لم لا واله ته په دې عمر کې چلم کې دا د تو نه دي زمان نه دی خو دلته خو دا کار پی خو دو کنه زمان مطلب دا یې کنه چې زمان مطلب دا یې بچی چې خبره مې دا کوله بچی کنه چې دا چلم نه دی دا خو زما عادت دی دا خو زه اسې دا خبره کوم د خپلې نه مې دا خبره وځي کنه ما څه خبره کوله دا مطلب خبره بچی د لویشا څه دی وې دا خبره دا پلار دی ودشا دا پلار دی لویشا پلار دی پلار دی ځواني نصیب شه نو ما دا خبره کوله کنه ما دا خبره کوله چې ما څه خبره کوله زه څه خبر یم او بالکل ته خو نه خبر خدای به ته خبري ا لکه کنا ما ته خبر کوله کنا چې زماز وی چې کوم دې کنه شمال اجین ناس بین دې کنا اما ته وی چې ما بورکا دا جوړه کنا دا وی بورکا کې به ګرځم دا ګرځم کنا نو خیر کړه کړه بارګیز خیر دې نو بس دا خبره وا نه نه اصلي خبره خو لا فاتې ده چې لم نه لري چې لم راځه چې لم بخیر زبیا خبر بیا چې ستم را وایو ما دا خبره کوم چې او چونو ته درېګم نو دریگا کنا او کنا دریگا بالکل دریگا خو ما دا خبر کول کنا ځواني دي نصیب شه کنا پدې لا کستا دي لوب دا دي خا نو بیا نو زه خاصه موټون ته دریگا منو ما بیا کنا چې تر اصل لګو ګرځي کنا او خلکو ته چې دا نسخه کیږي او ټونو ولا ور کوي کنا نو زه کامیاب شم او سم دا کې کوم دا خبره کنا نو شمال نه دي ابل دا په سر ډوله کې کوم او بس بیا دوه ډوله دا خبره سره ګوره کاکا جی تا کوټونه ته دریگا او کینه دې سره زما هیڅ کار نشته تاسو ما سره او زما د پلار سره دوکا کړي دا چې زما اله بلا شمال بيبي ګولي ته کویدن کولم زما پلا خو انکار کړیو خو زبر درله د دې زوینه اصلي مانو کې سړی جوړوم نو ګینه ته ما سره اوچونه ته نه ګرځې ګرځم با هی جنتی شي اله زما سره خبره وکړه خو دې د پاره به ګرځم کچا زما د سمدستی سخر لوټ ورکو نو پکور کې به بندیوان ناشتي مېمن ګل خانی خانی چې لم سره خورو یا لم لمر ګراولې چې ما ځل کونټر کوله آمين یا لا کونټر په پیچو کوړلې آمين څه خو دا غو پیچو تا تم پام شي مې څه دوی خمه وي د دې حالاتو نه مې په یو شي باندې بچ کې دی شو وایا کنه ناوی وایا کنه د خوږې خاطر وکوایا چې ما کو دې کونډه کې خوږه دې نه کې الله دې نه کې چه زمانی از بین ناوی الله دې ما کون کی ما ته آمین داجی وادي وادي اسه یو خبره مزغوله را وادي ستام مزغشت په سر کې چې خبره دې مزغوله را
ولی داجی تا زما را کوپڑے خارخ کاری میم سپ پتا دا ماتا جو خویا ما کتم دی خواخ تتلی دو گونه ده دم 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 دت تی را کرل ته به چ زما دا کوپڑے د بوسو دکد نو دکد کنا دکد کنا کد کنا وی نو داس وی مصیبت باندې بدی مونگا نارو دے ای چدی وای جوړی پچ مانن جوړیږي زما د ژوند په نصیب کې به لیکل دغه کونتره و جوړې په اسمانونو جوړېږي نو جوړې خو په اسمانونو جوړېږي دې کې شک نشته دی خو ستا د بنیتې په وجه دا څه کېږي دا عجیب هغه زما خبره خو په ځای پاتې شوه مانې نو خبره ده کوه که نه خبره ده کوه دا عجیب ما وی که نه مې هغه پریانۍ نه ده او نه ده بالکل نه ده ویم ده نو کله وی نه ده او کله وی ده کله وی نه ده او کله وی ده کیلم راواله داجی ته خبره خو وره کنه نو وای کنه نه ده خدای نیک بختی خدا خدا را پیو خبره ته نه او باتی نو خبره داده کنه چې ما وی مې کو هغه پیریانې سره پیریان وی کنه نو دغه کونتره پیریان منی کولی شي دغه کونتره پیریان منی کولی چې نو ستاره پیریان کو پیزو دا ولو ته خپل پیریان ته ولی په موبایل باندې تلیفون نه کوي چې راشي داجی زما مطلب داده کنه چې مې تاسو یو ځل هغه پیریانې سره خبره خو کې کنه کیدی چې چومنی او بل دا جی چې هغه پیریانه د کونتر نه خده ان دا خبره دا خبره خو دې خیر بده نه کده پیریانه سره بس سلام او سلام کوم نو خدای دا وسته ده نو ناوی دا سی کار بو کوم ناوی مخرانه ما دا خبره ته وکړی دا زه وزم د پیریانه په ماجو ماتو کوم او توري د توري په خاصم سره خورو هغه نه خو په پالی بس خدای خبر چې څه چل پیچه ویده زما دغه سلام سلام کوم چې شوکو او شو نکو پلانجه دې ورو پلانجه او ستاد نه تا ستاد نه تا په موشي په تاو نه دی یا الله مې مګو یا نه ک په دې د چورو چې مچین دې کو دې به کلې کې انسان کو نه چې کلې کولې نه ګورې د دې کو پر نه کلا چې کدم خیر دې مور اما کاکا جی اما دا زما حال په کور کې تنگ شمه اما ستا پلان نه دی هغه یریږي هسې دودي ونی زه به دا وکړم او زه به دا وکړم هېڅ هم نشي کولی اما هر څه کولی شم هر څه کولی شم خو نشم کولی کښېنه چاچی هغه ځکه چې ته د شرافت نه کار اخلې ته په خدای باندې اعتبار کې چې ما به د شرافت نه لږ غوندې کار هم اخېستې زه د شرافت پېژنم نه ته څه ده نو د شرافت نه ما کار څنګه واخېستو دا په اوتو بوتو سره دی کنه سریا شرافت څوک دی او د چا زوی دی شماله بچه اولې کاکا جی ته ماته دا ووایه چې دا پلار د ګوګو دی او که نه اما کاکا جی ستا دوست نو ستا سر به خو پکېږي که نه نو یا لکه تورخانه خانه چیلم راوایه یم زه ګوره ستا ډېر لیاس کوم ګورې یعنې خدای دا سوچ به دې اوچت کړم ځمکه ده به دې راخلاص کړم نو غریب یې چې اوچت یې کړو ځمکه دې راخلاص کړو خو ځکه دې ځمکه نه راخلاصومه چې ته راباندې زورونې او مه اوچت کړې او ما ځمکه دې راخلاص کړې ځکه دې څه وې مانه مانه ته به څه ووې د یو دیده د زور نه دولکې در باندې وغږونو لوپتۍ درته په سر کړه د زوی نه دله جینۍ جوړه کړه مانه د شرما دومرېم نه زه مانه ځکه په داسې خبرو مړ کېدې که نه نو دومره به غټ نومه دومره به صحتمند نومه ځان پرېکړه چیلم راواله ګوره سمدستي زوره د دغه کونترې څه بندوبس وکړه ټولې یرولې همدې له خو زه تا ته راغلی یم که نو خو ستا دې سمسا د فالم وار خطا دی ما یو خبره کړه چیلم راواله ها وایا یاده کړه هغه پیریانې که سره د پیریانو د یوې میاشتې دپاره مونږ په ښه تنخوا راولو نو ستا څه کړې زمونږ کار به ونه کړي خبره دې بده نه ده کړې ته واشه او خبره وسره وکړه بیا ماته ووایه ټیک ده ټیک ده بس ځم یوازې وځم خو نه کنه یاره چېرته پیریان مې ونه وهي داسې کار دی که نه ته داسې کار وکړه چې تم راسره لاړ شه او یږې بیبي ګولې ته داسې کار وکړه چې کور ته لاړ شه زمانه خرابه ده که زمانه بدله شوه هسې نه چې څوک د دانو نه تښتي اما ښه ده دی داجي اما کور ته م په پرده کښې ځم زه زه شابه زه شابه زه یاده کړه چیلم خانه نه هغه تورخانه خانه چیلم راواله زه چې موته م ځو راپاسه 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 سمسه الټکه سمسه الټکه هسې یو خبره کوم زما څو درغومه چېرته دا پیریانې چېرته ونو کښې خو نه اوسېږي ه نه نو که ونو کښې اوسېدې نو ونو کښې خو بیا جالې وې نو جالې پکې کوم دي جالې خو نشته او نه دا خبره نو بیا څوک وو داسې چلته که نه علاقه خو همدا ده که نه خو اوس دا راته پته نه شته چې په کوم کور کښې اوسېږي کور به یې معلومول غواړي معلومول راځه بس واندې به
چانه به تاسو پوښتنه کوي تاسو هغه ایمان دا خو پیل نه ده کنه نګلا پیل نه ده کنه دا ستا پیل نه ست دی مشي دا دا پیل نه او می دي ته باندې بالکوم تاسو دا دل تاسو ګرځیدو دا دا ته چې کور ما نه پیل نه خو مخدي کنه ام خدي دا شو کو دي شو کو دي دې ځل وکړ به سره ما ویل چې ما سره کوټه لا لشي خیر خو ده کنه او خیر دي خیر دي خو ما سره کوټه لا لشي زم ده سره راځي سلام سلام دا دې ته ځه کنه وایي بس لا سره کوټه زله خپل کوټه و زم ما کوټه نو ته خیر خو ما لا لا خو دا لا ان ګوډي ين ګوډو ولې مور بیا څه چللې مې ته دا شو پاکه مې کینې کنه بچي مې د اجر مې د دېږي بس نه هکا یدي کوم چې شبکیږي مور دا هما سرم کم دی کنه صدا بس کیږي غابي غزا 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 اوکی زه دا کله دا پیژنه مې د ځان سره واسه تور خانم را سره تلې و کو تور خان نه کو تر لارو او دا ما ځان سره واسه چلم راواله مور اسلام علیکم دیانه ته دې مشي راځي راځي کنه په خیر علي خور واره مشي او کنه کنه خو دا ته وایې چې په دې وخت تاسو پیلان موجود دی او کنه کاکا جی کرشته را باندې نو پیلان د سره په مالونه دا سوي چې له ما وایې زه رښتیا ویم غریبی موه د پیسو د پاره ما په ځان پیلان راوستم دا شي مې چې په ځان پیلان راوستي دي کنه نو دا دروغ وو دا خو کیسه بیا خطا شو چې له ما وایې چل سده چل دا کنه چې یو جنې دا کنه مونږ ژوند کوي دا کنه کونته نه نامه دا نو بیا هغه ځان سره تماچا کوي د خپل فضل دی یلی ګوت نه زلو دی ما خو خبره دا کنه چې لګل کې یلی ګو په خبره مې پوره پوي کې کنه او نو ما دا خبره کوله کنه ما څه خبره کوله ناوی مې چې په خپل غمونو کې دوبه ماته څه پته ده چې تاسو خبره کوله ما نو کم اس کم زما دا خبره خو او دا کنه ستر خو یې سلوي قاله دې سره تیر کړ خو عقل درته دا نه غو نشدې وم پتا کې خو عقل شته کنه شکر ده الحمدلله شکر ده الحمدلله عقل کې شته عقل دا نه يم مې بیا ہدایت کوي مې شه دی وی سمې وی خدای خبر څه د کونټر خبره وکوله ها او دا یا شو کونټر سره ولا دا اغه ته خبره کوله کنه چې دا شوی دي دا په جوړی کې کینی او زه په اسوالېګم او دا کوله به موږ او چې کله دا کوله اوزیم کنه نو په بولکې کې به اوزی نو بیا نو چې ویل چې زما پیریان د دروغو نو موږ اوس د دې جنینه په څه خلاصېږو دا خبره ده اوم دا خبره ده اوم دا خبره ده چې ځان ته خلاصو ټیک ده زه به ځل بیا پیریان په ځان راولم د رښتانو نه د دروغو خو ماته کورخه نور کار زما ده خو پیسې بده نه اخلم پوره لس زره روپۍ لس زره خو مالې ډېرې زیاتې دي کنه لکه ګوزاره لس زره کنه پیران خو اصل ستا دروغ دي ګراني ده کنه ګراني ده ځکه خو دنه دومره پیسې غواړم ای بس شپږ زره روپۍ بدل درکم او چې کله کونټرې د رښتینه انکار وکړو کنه نو پنځه زره روپۍ به خیر زیاتې درکم چې نوم راواله ټیک ده خو ته د کور پته راکا نو بس غوښه وته خنو بیا جنې کته د لکانو کپڑے واچي نو ته سهلک نشوي ته هی هم زنانا خپل خیالات دی بدل کا خپل انداز دی بدل کا گنی او بس وزي ته یې څوک ز بریانیم اوس مون بریان خبرې کوم خا او دار تو بریانو چې تاسو واقعي بریان خبرې کوی او او ډیر خطرناک پیریانی و هغه خو ښکاری خدای راته وې چې زما په دې موټی کې سب بند پراته دي بیا به دی ومنم په دې وخت مونږ ځان سره د لری نظر چشمی نه دی راوړی بیا به درته وایو چشمی به در لزه در کم ستا څه خیال دی چې ما ته پته نشته و مغه کنه چې سم دستی کاکا سره نوکر وې نو هغه د پخوا زمانه سړی دی دوکه دی کړو کومالا دوک نه شرا کولې زه د اوس زمانه جینې هم هغه راستولې کنه اني ما ته سموایا زډیره غریبم تر سمه پیسو د پاره کړی ټیک دا ته ځوس نور کار زما دی ډیره مې ربان زلار مې مې ناوی اوس ته تماشا کوو چې دم لا والا کله کله خېلې کنه
پیرانی بدل کونتر پاوا کړی وای سړی و ملادو کی چم دغسی و ملادو مز د دې بلا نه خلاص کیوري را نه خلاص دیګ بسنګ کاکا جی کونتر دې دې په خې جو تکړه خې پلاج سټینګو اوسم پیمان چم ستا خبره کوم کونتر خو کونتر دا نن دې خو کونتر دا کونتر دې دې څنګه دې دا پیخه وکړه کونتر شکر زیرادی ولی دی ور خطا شو کاکا جی نه نه شکر الحمدلله ور خو نه دی خطا بس چې تم ولی دی نوار نه خطا شو تازه په پیریانی راولم ها دا دا چې ولی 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 زه په پیریانی یالو ما دا خو تاسو مو ویل چې مې دوم کارو کې سر با کونتل چې دنه د ګوز غلاوه بس دا مې وته ویل چې دمه راواله هغه تر لماوز غلاوه دا وز بچری هم ناراضي خو یو خبره کوم کا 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 خو کو دا تماچی ته لاس نه کې کوله یلی کوم نه دا فضل دی خو زغم می پیو نزی کیلم نه واله ګوره دوستا شوی دا او دا رشتہ په یو صورت هم نشي ماته دی نه نو سه ګنجش پک نشي کې دی کیلم نه واله نه پلان نه ملار شه او دا واده نیټه ورسره کېګدا ګینه نو خوخه می دا خوخه می دا کچا سکینو په مخه دی ښه او کچا نسکینو نو څه؟ نو بیا دم په مخه ښه مجبوروم دې دا کنه خپل کار دې دی کنه خو یو خبره درته کوم بچی داسې چل دی کنه چې په پښتنو کښې ګوره د واده نه وړاندې جینیا چې کوم ده کنه خوښ وي او څښل کله نه ځي کنه بده خبره ده که ولې نه وي چیلم نه واله بلکل بلکل ما ته پته ده لاړم په مخه دې ښه ناوې ولې سدیه مولا خو نه نورم کنداسکه چې په داسې بلا دی رودم او نو کاکا جی مکه پیریانې په خپلو پیریانو کونترو تختوله نو د دې بورکې نه به خلاص شم ګنې ټول عمر به مې دا بورکه په سر یاو خیر دی بچی خیر دی الله دې په تا رحم وکړي نو هلکه چې دم خانه خانه سمسای راواله دغه له دانه مه راځه سمسای مه راځه دا به ډېره ګرانه شوه راته ډېره زیاته ګرانه شوه ولې دی دې څه چلو شو مونږ دغه پیریانې دغه پسې لیکلي وه کونتر پسې څه ده د کلاشنکو پچې مونږ ویلې پیریانې وتختم الټه کارو شو ولې کونتر پیریانې وتختو ده نو ګنې زه به اوس د واده پورې په بورکه کښې ګرځم نو څه چلو شو بچي زمانه بدله شو زمانه دا فیشن دی فیشن ګوره کنه ته چې دا بورکه په سر کړې کنه او نور هلکان دې وګوري کنه نو هغوی به هم دا فیشن شروع کړي ښځې به بیا بې بورکو ګرځي او سړو پسې بورکې اچولي څومره خوند به کوي چې لمنه واله وای خدایه دا هم زه دې بدقسمته پیدا کړې یم دا ما سره څه وشو چاله چاله بچې چاله چاله بچې د اوسه ځای نه چې کوم د جلا دا چل زده کړه دا تورخانه خانه چې دم راواله نو داسې کار نه کړو زه خو یم چې ځو ګوره سمدستي زه خو یم د الله نوم واخله او د دینه دوله تر کور کړه یاره ولا منه ته په خدای باندې اجبار کړې ګوره فال کتونه وړاندې دي صحیح خبره وکړه او دغسې چې دوله رولې که نه نو کېدای شي چې بوتونه هم بیا وګټې دا ښه ویل لګې ګورې ګوره دا خو په خدای باندې اجبار کړې سم سبرګې په ایمان کښې دومره هوښیاره خبره خو تا چلم نه ده کړه دا نن دې چې وکړه څه چل درباندې وشو جنو تا سره د کور څه فکر نشته سهار وختي ډیوټۍ له روان شي او د خبرو نه ځان بچ کړې جنو زه تا ته څه وایم نه نو زه څه وکړم تاسو ته چا وایي چې په دغه کور کښې رشته وکړئ تا یې د دې مور نه تپوس وکړه چا هغې چې رشته وکړه نو مور ته یې څه پته وه خوارې مور ته یې ولې پته نه وه دا خو هر څه تا زما دپاره کړل که نه ستا څه مطلب و چې دا به د دې کور وتښتي ګورې ګورې وې ما ته خوله مه راچوه ښه چې څه وشو هغه وشو زه د جګړو نه وشي نه ولاړې دا به خو زه هم دې جنو ته وایم چې دې څه وکړي ما له خو نور هېڅ چل نه راځي شمو داسې کار به وکړو که نه دې ځای نه به دا کډه والو او چېرته بل ښار ته به لاړ شو هلته به اوسېږو ایله به دې خلاص شو دا دې ښه خبره وکړه اسلام آباد ته به لاړ شو که نه او ښه په امن کښې به اوسېږي که ولې جنو ته خو داسې وی شمو چې اسلام آباد کښې لکه زمونږ خپل کور وي دا زه چې څومره تنخواه لم که نه او دې سره دومره نور هم کې که نه نو ایله د دوو کمرو کور به پیوشي او بیا به نار ناست یو ای غیرتیانو پختون پریښود یوې زنانه ته اوسې تاسو پوره کور پرېږدی یاره مورې مورې نو زه څه وکړم لوپټه خو راته ستاسو د لاسه په سر شوه که نه په ما نه وخته کېږي لوپټې له دفتر ته ځم یا الله ته به دی بلا نه خلاص کړې زه یې بلا نه نه شې خلاصېدی پوهېږې که نه
بالكل تنجح خلاص هذا بيو تاني كتنجح خلاص هذا اوش بوعدكو او خفا دن دون بيكو ده خير اصلا نعمي سدي ام كفا دي خبوك دي بعد لكمي كنا نو دا باسا تلاشو تي دوازن يتاكي دو باسا امي زي چد تا باسي دي شما وطا وينگور دي ورچا كنا موري زاغي كورتا نزما افرين شاو پتاسو شا ده يو پخباكي بعد دي نشي تلا و بلا تي کم نازا يدي تلاسا آغا كورتا نشي مدلي بس با پخبلا وشا منو خده را وش دي زادو دا طول غموم دا ما پسند دي ستاسو پسند ندي يلا و متا غوكي چه پا کمي كي زمونگ دا طولو خيري خدا خانو نور كوري خيرو في الحال خو خير خليت سمت خانا خانا چلم دعوانا او دوازانا پس با گولنو خلوص سنگر آغاري اوز خو پایمان چه پیادال آغاري ما چلم دعوانا خلو دام درنا تپوش نده کره چه پیادال آغاري تا با موکر گر آغاري خو خبر اصدا خبر خا خبر خبر داده کنه چه ز دوازه نیتی پسی آغاري ما چلم دعوانا واده نیتی لر آگلی؟ آه بلکل کنم ساسا که ایچه در اوچونو خوختو لر آگلیم نه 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 تک دا رست تو خیه مون با تایاری نو بس در خیر داشت چل کنم چی زمان خواخی تا گولی کنم نو لشل کنم پس چی کم اتوار رازی کنم نو داخل اتوار رس بخی نو مون پوری خانده ها؟ نه نه خاندان دا خود زوی پولی دا خواب دا کنم کنم نو تا رغفت دا کنم تلقی پولی دا زوی نا سلام جور شوی کنم تون خوی زنانه و تطلیه دیگنه نسلی شوی بیده بس تک ده زبا لوم تا بو نکنه توفان تا ماهی کنه دازی چل دیگنه چه زد اخواره مکنه چه ده الیکسن اولانی اولانی دوادو کنه خیلی سر بیا بزا بیا الیکسن که مصروفه منو بیا بزید مصیبت بیده تا کنه چی دم نوانه خوخه میده نو بس دی تواله نه ورپسی چکم بلی تواله کنه اگه بلی تواله بس شمال خان جوی داله پا جولیا که کنیم که خیلی تک ده ترغی با مون زانم دایه تک ده تک ده بدا سال لازو چاد که چو دوه یا پروازی گاله یا اللہ تخو ما تا خیر پیخته آمین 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 ما خواهد صفا دا خبرو که تیمه خیرد شل کالا پس بوادو کن نیمه نل کنا دیدی زرو خون خوشحالی نگواری خوب دا کور مالت خلق پسوی وی بچی واده دیور کرو خون مرشه نه لو دی خپل خوشحالی خوب خپو دی پوده که خواده اخیری جو ایمی دی ایمی دا واده نپس با بیاد آکا بچی چکی گوری بوری سرا بس تک دنو سلام علیکم داجی سلام علیکم موری وعليكم السلام ويما فدي كل كي لوي ولو كي شو كنا زلمي شو زلمي خد السلام تل دي زنكو إلا دي اوز دي سلام تل زدكو فدي دي خوش حالكم يالكا دي شمال دوي دي وعدا نيتام كي خدا نيتامو كي خدا دا جي چه اوز مباركي در کم او افسوس تا سرو کم اوز مباركي ور کا افسوسو نبروستو کی گي زه دا جي بي بي مبارك موشي لویشی، ستا مبارک شا داگه چندانی چیلم اوالا دبا داسه کارو کما کنه دبا داسه ما توریس دبا لگه سلاو کما کنه زکا چه تکریرون بام شروع کن غالی کنه بغیر تکریرون خو کی گنه زکا چه الیکشن پسر آگو چلک تایاره و تو کما دبا دان لار شما دبا دان لار شما دبا دان شمیم تو یو کب چیر علا پخی کن چه ما پکر دید ترماس که پرتی دید رازه کم بیتا دید باکی رو دید چه ما پکر دید پا کم دک دید رازه اما زمان پا دی زیوی پکر پتا دراتا اما دیدی دا جی ام اسم خواده دی ام بسته کن اس پا خدا برک کزا کم کن نا نگو دی سلام چرمه دی خدای نیک بخته دی اوست از لارشا لکه دی نویان و چرت پای و کنج که کنه دی پاسا وای خدای هم د دین چې جنې پیدا کړې وینو خبه به نو سګول وته ما غلا ده خلاپې ما غلا پاتہ تاسو ځه ما وجا وجا چې شابه من تکا د خدای نه یک بختہ چې نه مخانه خانه تور خانه وای دا چې کار کوکنه چې به هر په علاقې کې ګزو لا ګزو کنه خلک را جمع کو چې تقریر نو ته شروع کوم کنه الیکشن ته ودی کوم نه الیکشن ته ودی کې کو تقریر کو ساسان کار خو نه دی کنه اول بدا چې جدو کو چې استاد سیاست لا بدا شو هغه ته بو چې یو خط تقریر د لو کی پوه چې کنه ودی کی هغه به بیا وې او کنه ا تقریر به وې ما نو بچی دا کنه باندې خخه نو سکه دی چې زاسې جو زو خو خبره ده کنه
کیلم نواد ما دا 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 تم خلم گوگوی او یک دا خلو ما چا رسویلو او جی پاگیم ساملو کو کنا جے جی استاد جی کنے صفحہ خبر اخی کنے ما نو خوئی شیو پس یو جمعی دوالا تجوما ما دا تا یو کمیٹی دی ما خبر او کستا دا سی حاجی کنا خدای کو دانے کنا دا سوب دا یو غوتم دا کی ها نہ جی یو نو پے یو بس پے سوب دا کی کنا بیا سن نہ نو پے یو وتے سوب دا کی کنے سے کیا سن نو گیت نا باکو کی نا تے سی کنا یا دا استاد تقليد وتودي كتهويا بس تقليد تو ودي كي نسي ويلي تشم تو خاصم دغاتين خوتهم بيتا بيبي هذا استاذي لا تتو كد دوباني وتوايا خوتي زيك يا لا تاتي استاذي تاتي تقليد دغاتا كنا او تي جوش بكي الولاي بكي اوه الولا لا يار والولا يا استاذي لخو تخو بي فيك اه دوك الولا دوك بالولا دوك مالولا خبر خوم يودا كنا بتن تقليد شنو كتباتي تكري شنو كتباتي كنا الولي وانا كنا جينا من اوانا صح خا زماد قوم مشرانو ازوانانو زماد مشرانو قوم ازوانانو اوه زماد قوم مشرانو ازوانانو زماد قوم مشرانو ازوانانو ز سمدستی ستاسو یو غریب برور سمدستی او ستاسو رور دی اوه ز سمدستی ستاسو یو غریب رور ز سمدستی رور دی غریب ما رور غریب سرور غریب اسمانه یارا ز سمدستی ستاسو یو غریب رور ز سمدستی ستاسو یو غریب رور شاباشه تیک شو تیک شو ز وټونه دا ولاړم او وټونه تاسو ولاړم او تیک دی زه وټولو ته ولاړم زه وټولو ته ولاړم او ستاسو د خدمت لپاره ولاړم او خدمت لپاره ولاړم ولاړم خدمت ته ولاړم زه چې دی غریب خلکو ته ګورم غریب ته چې ګورم خلکو ته نو درې ورځې بیا ډوډۍ نه خورم دا اوسې کا پکې دا خبره چې ته په خلیت باندې زه خو په ایمان چې نو ته خورم زه خو لوګان سم تینو دي وایي وایي ګو ګوستو دا ته په ټولو ته خوري خو ما دا عوامو د پاره خلک دا ته وتی ما دی ولې نو ته نه راځي دا کته نو ته ټول ته نو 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 په تاسو نو ته باندې پیڅې دي زه په پکې ته ومه چې درې میاشتې نو چای نو خم څه کمې کوم خو پیندا دا څه خبره ده په ټیک لو استاد بس هم دا ته تکلیف کوم څنګه چې دا تاو وي شاباش په دا کې کایو کې دا څه چې دواله تکوي چې خدای مګي کامیاب کی یا لا ته په پایو دې کنه ته پکې خیر واچو سم دستي د ټولو مشه کې نه کامیاب دي کنه امين سو مانه او استاد دې یو مره کې چې تاسو په پوهه دا امين سو مانه لا لا کوم خلاکا نو مشرانو کشرانو مال جلال عزیز جلا او جلا څخه دا داسي چې دا غریب به کله ختميږي غریب نه غریبی به کله ختمي نو پلاړه نو پلاړه چې غریب ختم شنو غریبی به په خپل ختم شي کنه بس ته چې مالدار به پاتې شي وې په خبره نه پوهېږي اجو چاته په تکلیف دي مالا او استاد صاحب ته ته څه ویلو هغه څه تکلیف وکړ نو ما هغه وته ما کانو زما خو کو رونو ما شومانو او مشرانو کچلانو زه چې کله او تو نو ګټه ما په اسمبلی کې د خیره کینما نو زما په لوم به کا داوی چې زما غریب او غریبی دواړه ختموم ته غریب ختمه ته مون ختمه وای یې لکه دا څه خو نه پرېږدم داجی سمدستی کاکا ته به ووایه چې دی په کوم کور کې اوسي هغه کور به زما په نوم لیکي ټیک دېش ټولې کالې او څلور جرې به ځمکې نور به یو دوه سوه جوړې وي شلمنه غوړي او وریجي او یوه میخه ځکه زموږ به مېلمانه وي ټیک
زبر اغوارم او دا هر سبا و تا اووه چه دوی تا زما دا واده دا خرچی اندازه وشی دوی ما پری خنده کرده دا جی بی بی گولی تا بیمده ای هم بچه خیر چه بچه سمدستی کاکا سمدی کاکاوی چی کور تراشا سمدی کاکا زه گوخته ما بچه خاچی سوی را تا خودی خبر داخل بچه چه اسکی؟ او بس کن خاچی اسکی بچه نو خام خیر اسکی نو بدا چو که سمدی کاکا کرا با اسکی خواه چه او غیب دل پخی که بچه تیک شو او سمدی کاکا تا وی وی رازی سمدستی خواه زمان دا که بچه زه زه اس پرتاده و بچه اس چای پا خور والی پولا لنجد بکنه چو سمدی ما تسوی خدای دارا تو نوی که طول جنوالا با در خد و کپلی واچه یا رادیشی پا غزب با وو نلو سمدی خانه خانه چیلم لاوالا یا خبر دا تکوم یا خوصادو به لکه که در سپید زیادتی کنه چه تا ما دا پانا خون در سپید نیزی ساتی لیم نه تو خود سپونو ملی ریگی کن نه نه شکر الله الحمدلله دالا فضل یه کرم در آبانی دسپونه نه لیگم خود زده آده غنه لیگم آخیتا که چی خلقو تاوی کنه آغستونو نجی سخی لیگم خیر ما تا دیده پر را غوختی ری چی دا واده دا گودا و دا گودگی نده پکن بلکل بلکل دا خوزم ریما چیلم لاواله نو تا خوبتا دا چی دا کنتری پلار همین او مور همین نه مالا پیمان که دینا خبری ما چی تی موری نو بیا پلاری سوگ دی او چی تی پلاری نو بیا موریم تی دازه ساوزه ما تا پا خبره پوی نشوی نه پا ایمان که پوی شوم زمان مطلب داده که کنتر مور کنتر وره و چه مرخیوه وده نه مره زو خود تیادو خبان نیمه یو دعا باوکو یا الله تولا جنتو نوالکی آمین خانو بیا نو دا پلار سره سره ما دا مور مینه مور کرده دا اوس خو پوی شوی کنه آواو پوی شوم پوی شوم خانو بیا نو بیا دا که زمانو دا بعده نپس ظاهره دا که ستا کورتا با درزی اخو خکار خبره دا چلم یا والا نو وادن اولان دا بات زمان دا دور پا ناما آغا کور لیکی که پا کم کور که تو سی مطلب داره چه مون با تنبو تا وولو خواخه میده خواخه میده دیش طولی کالی با هم که دیش طولی خا والا نور سلو جری باز مکا سلو جری باز مکا وای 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 زلی دی پی نو خوگی وای خا نور لسمن روجی غوری او دو میخی وای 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 معمولی خبره دا دکانم خپل دی زا وای دو سو دوری کپری ایش فکر نیستا وای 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 نور بس نور حسن زما دا ایلا بیلی زتا دی معمولی خبره دا پا را گوختم دا خو که زما پا کل که دا گوداگی و آدم وی کنه نو دینا بایم و دا زیاد کنیو بس دا دیر تا خوب دیدی نیپخ کردی؟ نه. نمی آسات که نمرد لار بسیم کنم. زب و مخده خود. خود دیو بخ، خود دیو بخ. خیلی خوب از دل خیلی. سلام علیکم. و علیکم السلام. تا خوب دیدی نیپخ کردی. سو؟ سب الخوک کنه، سس پوره کیسه دا تکوم کنه. سمدی دا خبره موکا چه دا واده نولان دی با دا کوز زما دا لور کونتا دی پا ناما کوئی نه سیدی نمونگ بچر تکی و سیگو اخو واتا زا خیر دی کنه دا تنبو بندو بسو کم کنه زکا چه واده کهو کنه دا سوی دا جی دیس تولی کالی اغم دا سرو زرو دیس تولی کالی ام دیدی دا جی دا واده را که یو که پندر شیر که دکان جوڑه ایه دکان نه جوڑه ای دا دیده پاره بر اندر شیر دکان وار غالی ام چه چلم را والی امی صدی نور چه صدی زر زره وای ام پس ده می سچل کیگی پس لده آغا وقت سچل نکی دو که دا خبره ده کولا چه زبا خاما خا ده سمدی لور دی کو تر آوالم او دا لاسه کس سلو جیده بس مکا دا جی سلور جیره بزمکا زمون خود دی کور نیلاوه بل حسم نشتا سلور جیره بزمکا و دکم زیرا پیدا کن شتا او کنشتا یو جیره پلستا که روپای شو داشوی سلوی خلک روپای او نور کیسه لا او دا چه نور کیسه لا تزا سکوم مهم وایا وایا صدیه چه صدی خوخی نوایا وی چه دسنو نبرا سی کنه نوی بودا بیادو جو بودی خا دسته که لس من اولی جی
وصلات دينو غوي او وصلنو لوازمات تسلقي اغا نسري دا دوزان لدوكانا چهو كنه مون لوادا راقي بس وازدر كيو كدوكان در كي خو پا غزب پا غزب دي مون غلولو پا غزب داستا دلاسا داولة نا دا دينه با دي كوتا جي خاما خادا ولم زكتي انگو سر دي لگيدنا چه لگيدنا دا بدل اغسطو دا پار دي مونگا پا غزب وارولو ها ننو جو سداد سدا کمی دورم دا از سدا کمی دورم رولي بي تل از زين رولي امتبه رولي ولا موسى لسنشتا بالكار كوين بيادا سي كارو كي سريه ومي چه ما قد سكينو طبعا دي سو سكي ويما خوده دا سكي دي پا كبار كي سو پا پو چواري موالي او چه ما مصر او تلي گنا نو چه تبا يو چونگي من پلي پي دا پاس در كي بس ويم بچه دا بسكو منگا دا دي لاج ما سرشتا موري سي لاج دا سدشتا ها؟ دا گورا دا جی دا علاج دید دا سکتا دا سکتا دا سکتا دا جوی لالا لا سکتا کم پیدا دا سکتا دا جمعا بشمال جو بانده لا سوچتا کو میں ام تکی لگ غیرات راوالا ما چی کم تاری تا مخامو خود ریگی اما ایور یا پوشما پوشما جا چی بارزو بارزو اما پوشما زی دا سلو که زی چاوی زی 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 چی زو زی یڅ دې به مې د چرته لاړ بس پادان کینه کلم راواله به تماشا کوتي مخ کې کیږي ملالا اوستو والا کنه ممتی سو کنه داسه کار دی کنه ما خوی چی زما پا والو با پینشی خو خیار و پیشوی به ما دومر بی وکوفم نیما ام جی سامنه می تگنی آو تا چپ چمالا و زما خبره وارا کنه هر کاره دی چی زنانه زاد تزان خکتو گرزولو کنه و طول عمر با دربانده لاتی وی کنه لارشا او دی کنتاری تا مخام خود ریگا او خو پا غصا کی ورده وایا به تشر تا دا بدری جمالی خورزه خونی چی پا منگلو بیکی نو لالا نو بیا برا تا غص ویو آقا چی دا تا هر سوی خپل کار بکی تا ورده بی چی کی گی با غصو سو چی زغ وارم کنی بیاستا آقا لارو او زمونگا داغ لارو نو چرتی را پا تمان چه رو که اگره نو بیا بس نیما تا آواز را که بس تختو بکنه دادا سوی لالا سکی تختی با مطلب می دادی چی نرتو خوبا دی بیا آغا سی کیوی چی تماشا تی داسی والی للاس نا او خی خبری واتاو کی ایم خوخ می دا ایم دا داسی وادا و دا داسی جن نخو مر خری ایشا بسی ایم ور اغلا ما کن سبرو که دواغانی در بانی چوب کن اغزو بالله من شیطان جی بسم الله الرحمن الرحیم زکر بیانی اون نلی دیر لالا ورش ما بی ورش بی بی تو وایچ لارو نو ما تا نوی منی کلی چه بغیر دا برکینه با بحر تا نروزه؟ هم رووتم ولی ستا پا ما زور دسته وا مریم خبری اکره در توائم که دیجون پا کاروی نکور تلاشا و برکه بسر که وی ما او رخا
ویم زوس آغا شمالی نیما چی تبا ما اویره ویم بورکا بزنا اوز پیز تا تا پسرون صدی ہوئے؟ ویم خمی ہوئے او تا تا می ہوئے ویم دا دا پختو ملتے او تزا ما چنگلے ویم دا سڑو دا کپڑی اغسطل پیگ دا گنی خب نی او کزا دا اونم نم نوبیا؟ نوبیا پا دوان وگون واورا ستا خپل لار او زما خپل لار دادر توای مودری گا وی ملاری آغا ورزی چیزا بستانه یری دما وی متا خود دمونگ طول کور پازاب کیا چولی سبو کی او با میواجنی آو نویم بیا گوری ستا وی مدس کوا وی مدتا سی جوند خو مرخ دی چیستا خون تیجنی زما کور ترازی وی مدس کوا نو بیا زان تیار کا وی ما تیار یما در تویم ادری گا پخپل زی ای مری تبسی استاد تمانچی دس بسی در توایم ادری گا پخپل زی وی ما نی ادری گا ما ادری گا چی دس بنگی وی ما زدوم ربی غیرت نیما چی پا زنان زاد باندی با دس کو ما وی ما خود تا صرف خپل زان خو وی ما کئیو طرف تا زک قدرتی داشی ما وی ما دیر غیرتی زوانم یم وی ما زو ازگور ما چی تا سنگ ما سر وادن که وی ما پا زورا با دی پا دولی که کی نوم پا زورا آو اوه وی ما نن با مونگ ستاسو کور تا نکریزی درودو وی ما سنگ دی چی پا ما باندی دا جینکو کپری چولی وی کنا وی ما تاسی با تالم کور تا دا جینکو کپری درولی گم وی ما دا جینکو کپری بوا چه او دا جینکو پشان با دول سنگارا موکی اومی زان که لگ دا جینکو و دا تون راولا او که روز تو دی لگم دا سرو و دا تون اکڑا کنا نو تا تا خوب یازم علومیم کنا دا سوائی ما دی سا گڑلیو او دی سا وقتو ویما دیر بد دیو که دیر بد دیو که جنوب خانه خانه چیلم راوالا تا زمانه تا پوس کریو چی تا شمال خان استونو که ما تا دا پتره ما تا نما با دی نپلی خودو شدیا ایمان دو دی خبا نیما چنا کهو دلی دالا جوی و چلی نی ناموری دوم را بادره ندا چی دما بروری باندی لاسو چد دی رو دی نده خود دی دا خود تا تا اسی رور روخ کاری تا تا لاسا او تا دی شمیمه دا لاسا دا واده پاتی که دو ایش پاتا نلگی تو خودی خبر کونتر با وجلی یو کنا دیدی نری شاد داجی تا سواسی مونگ بدنام موی غنیشا غنیشا شکر الحمدو شکر الحمدلله یادکا تو خدا سی لروانی دول کونتر در بانی تس کرده او ان پخپای ویشته بچی دی خواد آسا للاس زما بچی را چه پوری بندک تا دست رکی نالو چه خود آسا زما بچی دی تا بچی دی تا خودن سم ربری کاری ویم ربری نیم داجی ویم موری او داجی ویم دوان اوره ویم دنن نپس پا پا دی علاقه او دا سومدی پا علاقه بانده صرف زما بدماشی چلیگی نه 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 بچه گولی بچه کار خوله لری دی استاد دو اوست زینا مزگو کار پری خودو دقیلی دا دکتر خانه خانه چیزم داوالا جنوب برا ولی که علاج ولو کی مسادی مزگو خوستا کار پری خودو پا گدو ودو سادی ویما دا جی ویما کمتری تمی پروب داب کیووی چی ستا دلاسا ستا دلاسا زمونگ طول کور پازاب کردی ایما تمانچی را باندی رو کاغلا ایما پا زورا می تیواغستا او ورطا می اوی جوز پا تماتا پا خپل پا دولے که کینی آو بچی اگه تم داسی لگیو کنه روب داب که اوتا لگیوی دکه تو خودتی مونگ تا دا دا کیگی نو که داسی دیکنی خونگ بلی پا شرمونی و شرمولی ایما ندا جی ایما نمی ای شرمولی ایما خب پا روب داب می ورطوبی ایما تا پتا دا ایما پتا دا ماتا ایما چه سوگ زان تر تمانچه گرزی کنا ایم پاسل که دیر در پوکی ایما ایم دیر پا مینه تیران زان کلاس کو آو شمال روری داسی چی دیوی گپ لگیو کنا داسی دیو کرو ایما دا بده تا پخپل پتو لگی آو ایما اول بچاگی سوی نمون با منلا اوز چی زسوی منو ایما غب منی آو یکین خومی نشی ایما یکین بدیل راشی دا جی چه ما خامونگ نکریزو لور شو او غید زنانو کپری چولی آو دا سوی دا جی
او لوري سوال جواب را لګلې دا سچل چي لوري دا جی پدی علاقے و زما روبداب چلے دو او ما ویلی چې هغه کور ته واده شم نو بیا به هم زما روبداب چلیږي او ټول خلک به زما په اشارو ژوند تیری دا خو ټیک ده ما خو شرطونه ډیر ګران دي شمال خو زمانم دوه ګوتی د پاسه وختو تما چیرې نه واغسته اړو یې ردوم نه نو بیا لوري نو دا جی سړی خو هغه وی چې روبداب پکې وی او پته کې ډیر روبداب دی اړو یې را پکې نشته نو سوکو بس دا جی زما ژوند به همدا سره تړلی وي څه چې هغوی وایي هغه به منو چېرته بې عزته نه شو تم ټیک وی لورې ګینې د دوو ټکو به شو رشتہ ہوئی کنا داجی کہ جنے کور والا سگڑ بڑ کول خوش مالش تا کنا وے مچی ہس غمو نکے چی غمو نکے وے مے پ ہوائی دز بے دل یانو ما او یہ فوج جی کا جی فوج جی کا اوئی دز گوی زنا ما نم گوی دی اوئی دز گوی دی خلق خونو تا سوجی دی جان پوی کا گوی وا د پ جی دز بانی دنی کی نا سپکی کی جان پوی کا زما گوی دا دز ما جی خوخ نی جی گوی دی دی سخ خلاف ما وېما دې دې دادي مې ما ته پته ده مې سبې وکو پنه ما مې مام پدې کړته شو دارو کار تو سې کړیا بس هې ده اے ته شو دارو هې دې دزي خو دا دکو دارو دزي ونه کې خکانه بچي وې شو کنه بچي دې مې شابکې نه وخت کې کې دې چې ول شین ګو دې زه دې یو سندې دې سند خو تا واده و مور زما مره خراب ده ته سندره شروع کا دا که دې ما دې پلیز دې بس پلیز دې پلیز تاسو دواړه هغه تو ځنې یې کې تو به و باڅي دا سندره واته زه شروع کوم دورتي مالم لا واش تنسوم يا اخويا فدي ام انا فشلموني وشلمو يا ما زيد زيد اول اوګوره مې مکه کونټرې چې تاسو ځانو کپڑے چوري نو ټیټه غني نو مې دا ټولې لاک بدل پټو سو والی سو نه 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 بچی نه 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 دا زنانا د امي روسي دي خیر او مې بل داتي زما یو سو شرطونه دي مې هغه به منی غني بیا دا ته زما دومي مپلار او نه نه بچی نه تاسو په کوی نه کې دا غي سما خانه خانه چې د بلاواله دا دا توې نه وي چټو چې نه کړی وته پوری کو لکه چې په دوه کسه دی چې لګه خوشالي خو کو په تا باندې دا واپس لو ډیره تا دیو نه نو ما ویل کنه چې مې دا غلې کنه تا په خپل ویل چې دوه په دې خو کې باد دی کنه نو اوس چې شاګور ته زلوچو زه دا خیر چې ته وینې بس ټیک دا ما خوشالي دې سړي مې مسند دې چې پکې و دې دا غلې یاله کا جنبې چې ته دې جنبې و چې بیبي دې ما بیبي دې ما دا چې بچې دې جوړ دی واده دې هم نه ګرځې پکې ته کو دې خو دې په خلک دا بیبي میدان ته ور شو کنه زه بچې ور دې نه دا جوړه مخ کې کېنګا څنګه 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 څنګه
نحن كريز وتبوليكو لا لك كينا كينا لفعلان كينا كينا لفعلان كينا لفعلان ليه يا خلا نعمل ذكرنا سيتخمى غلتش ويالي صندالة ما نجل نشو ويالي سنية دول شابي زوال كما صندالة ويدالي ونيو نبلو نبويه يا جماعه جماعتي سره بس كده دي باكس كده دي مخبل لور ده خجن ضرر ده بار نكده دي استدي سو تمرا بادشم جتان نكريز ما توني او كده سم دستي ما تنوي كماس كم ده خبل لور شمم خبره دي لي خوز خیر گورو با شما خان خان چیزم دوالا ما خواهی پیمان چه اون بی بگوله خونه اخیره که دل گروب دا پری خودو نه نه ما خیلی زویده چه ده پریده مالی پریده که ترسو پا که ده بی بگوله خویو کنه نستاز بیو نو طول خوی ما تلارو انداجی دا خو ماته دوا کوي چې دا نرتو بغرق می ورکو چېړو ها کني پیمان چې کمتره خو تیوار پار خطا کړو مې دا نه کوم دې چې می میواز پد خطا کړې لوخي د دې باندې وینځل دي زین دې د باندې سپاکرو او دې د باندې واغل نور به د دې باندې سکی مې ځان کې لکشن دی غیرت پیدا کجو پیدا ک خجو تا دی سبرو پیدا کی هغه پیدا شوم داسه هم پیدا شوم سم د مخ هم تاته داسه جوړ کو هم ورکول نه جواب مورې داسه خبره نه زه خو زدا دې خاطر کوم خاطر نیکه خاطر یا یی کیتی لا تو اوس موږ سره نه کیږي اسه داجی زمزړه کیو خطره ده یا د اخر دسه خطا ده چې دم لا وایا داجی ویما سنا دوادن وړاندې کونتر ځان خکړی او دوادن پس را د بیا چرته کور روان نکی
زما جی دا سمر خان زوند سدا پاده دی و متغم مکوا ڈیڈی داجی ما اسی پدی ڈیڈی خوش خپکی گین کنا نہ بچے نہ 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 او چھسا سوایا زدا بازاران دل کذر کوم و ما زم ستاغون تے دا بادران قدر کوم ڈیڈی و ما کزما کور ودان سگڑ بڑو کڑ کنا وی ما پرانا روز بوتا دا اسمان ستوری و خیم پادام شا دا وادن اولان دی مام داسی وی پچی وادی میوکو او نا یو نکو تراوستا او یو بلکی آباندیوکو هل سیران نیت که ولی نایی چیزم دا وادا ویم سدی اپا خوانی خبری پریر مری ویم در جو دا وادا تیاری دیتا خدا جی یو خبر رتا کوم او غدا چی مایو می زما دیدی مرزا که کنا خیر دی زما خو پلاک دی کنا او چی سشوی دی آغا ایر که خیر دی ایر بیکم آو ایر بیکم وال بچه ما بچه و ما اتما یونی را فضلی کنا اصی نا چی هرچی را تا بیا شیطانی روندی کی چیزم را وارنو عجیبه خبره که سمدستی خانم زما لور تاسو کر ناستارا لو دا زما حق نجوری دو چه زوم ستاس با دی خوشحاله که شرک شوی حق دی جوری دو حق دی جوری دو فضل خانه خانه چیزم را وارا خود تشی نکریزی وی نکریزی او نکریزی چی کمی دی کن آقا دا زنانو قادر ته چوس په زنه نو کې دا وانه نو تاسو په تاسو ته به څه ښکاری دي بدې به ښکاری دي کنه دا ته به ښکاری دي لکه چې په ګډو کې اوخ روان او ولې ته په دې نکریزو کې نه وي نو زه خو په کې بکرې ښکاری دم زما خو زوی زه خو بدې ځکه ښکاری دم چې زما اولاد او بله خبره دا ده کنه زه خو دې لپاره وسلاله ما کنه چې هلته مدرسه نه کونتله ډزې شروع نه کړي نو چې د موقعې ګواه خو یم کنه سبا دارم ټیکو زه خوزا خبردار چې ته په جرګه راغلی کنه وعده به در شم بس وګوره دا ځلاري خبر ده ګوره دا خوشحالي او دا خوشحالي دا کار نه دا وعده خدیجه ته یادوم ګوره په دې کې چې خپلوان نه کنه نو سره په دې بد ښکاری دې کې چې دا کم سره خوشاله مې کنه ته به خپکې هغه چې دا په دې خپه مې کنه نو ته به خوشحالي او ته به چې دا ما دې وعده به ته خامہ خاله دې دومره ته پوهېږم چې دم لاواله او بله خبره داده کنه که خوښه دي کنه یو خبره درته کوم خو ما دا ویلی کنه چې هسې کونډ ناست دی کنه دلته کور کې نو ما ویلي چې کور دله نه بادومه چې دم لاواله سمدستي خانه مله خبره دې وکړه دا خبره به دې راته ډومبه نه کړې وکړه نو ګوره غلا مې دونی وکړه زه در باندې پوه یم چې ته د خپل واده په تمه وې چې داسې څوک خدای پیدا کړي چې ما له واده وکړي در باندې پوه یم ته په خدای دعا کړې شمیم به سره راتله دا ته ویلې زه درسره ځم ما ورته به زه چل دی بچې چې زه ته بس واپس کور ته ځه په څه چې ځه او زه یوازې وځم او زه به دا سړی یوازې په خدای کوم او په خدای مې کې د خدای په فضل سره چیلم راواله او د خدای په فضل سره یار سردستي خانه تم پوره شې دا جی نن سبا خلک چې څه کوي مال افسوس راځي چې په وادونو کې بر نه حق هوایي ډزې کوي او دغه خو زه ویمه کنه لوزي چې دا خلک کمه کړي ګوره کوم د دې ډزو په ځای په دغه پیسو یې زلمي له څه تحفه اخېستې یا ولله نقدې ورکولې نو هغه ته به هم فایده رسېده او خلک به هم د دې ډزو مزو نه بچ کېده که ولې همدغه خو زه ویم چې د تعلیم کمی دی که زموږ خلکو تعلیم ته اهمیت ورکړو نو د بعضې فضول رواجونه به ختم شي ویمه لوزي ایله دې زما د زړه خبره وکړه ها داسې چل دی که نه چې زه ځمه بازار ته چې څه تحفې ولا واخلم خوښه دې ده ته کېنه ښه یا کېن څه یو بل ته ګورئ د خدای نیکبختو خو د زوړ واده دې دی او د خوشحاله شپه ده خو سندره ده ته شروع کړه یا دې هغه بله نه داسې ناسته ده یا دې دا شروع کړو یا دې دا بل زلمی شروع کړي مالې ناوې بس خو تیز شروع کړه که نه ما ته به دې څنګه ټپې کولې د ټول نه ستا ښکلی واده د شپې واده دې د نیکبختي چې دې یوه مې داسې لمې په سپین سر باندې چدمې زلمی زلمی زامنې مې ناستي زمالې زلمی زلمی زامنې ناستي ولې ما ته ولې سندرې نه کولې څه څومره خوند به یې کولې ما له هغه ازور وخت بیا رایاد کړه ډېر خوند کوي زمالې زوی واده دې لې مالې ځه
ټیک شو ومه سندل درته ومه ودو خو ګولې ما ته بس خو نه ګولې نه نه اسمان ته به ګولو دا شرمېږي دا څه ده اوس یې خوند وکړو سندله به وایو موږ به اسمان ته ګولو چې سندله یې درته به ګولو لاسونه به درپله کړو تاریکو دا تاریکو به درته دا څنګه سندله ده چې درته به نه ګولو ښځه بیا غوږ چې یو ولا جدي خواندي کوخو مالای جون خطانو داسی حساب دی زادی کوخ په حق ادا کو کنه اوس داسی چل دی جنوبیه دلو واجه دی پوځی کنه اوس با ته داسی کارو کې یو مزیدار غوډی ستنده ده بوی چې پاتې دی ولګي جو کو نه مزید دی دی مون نه دی ستنده خسته ده وکړه ده نو دغه دا ډېډي د عزیز نو دغه مره زمام خرابه ده کنه زمام یو تو کالکا دا دپی دغه دې اجازه ته دپی وي ستام ما دون خطا خپسي خوځه خوځه یک بخت بیا دې بده کړه تا نه خدا غمو تکړه وا چې دا خاتمی ځان دې دې اے تا ته ما دا او ستانم بل دې اوس باندې پته ولګي چې د خواخې نه سندره خویل دې چې وکړه دپی دلی مال خو غانه نه راځي وځي نه ځي وځي ما ته پات نه ده هاون سره به ستاندل نه ویږي خوخي نه لیدلی ما سره کا مله کو ستاندل واستا غپلانم وای خا دلی وېما دپی باشه دا دې زورو یا خواخې نه ښه سندره نه ویل غټ می زنجیری افدی شاباش یا لکا دا دې ته کومه څه د مور تعریفونه کې ما ته خلې څه نو مور ستا مور ده کنه وی یا لکا شمشو شمالیا تم پکې اوس ستافانی مو کا کنه واځه دې اخر موږ له خوشاله کا چې پته دې ولګي سی واځه مور ده سندره نه دې یو سندره نه خوان نه دې کړي اوس به تاسو ګورئ چې ته څه تور کوي ما دادی داجی ما بده غوږ ته خبر ده چې ما خپل واده ته اوس پکې غړي ځم ما نه پېدا ما داجی ما بیبي او تاسو باندې ډیر ګان یې کنه چې تاسو وای نو لګه تن بم سره واچو مکه خپه کېږي او تن خو استاد دته خدای پیدا کړو ما تني پاسا سم د تی او دل بیا هم بارک شه بیا هم بارک شه می الله دا خپل وادو خیا ما دومره قسمت زمونږ ته تا دی او نه کړه نو څه کوي ته مو واده کې سر ما د خپې دی په کابل کې پدې دی په عالم چا چا دی ما نه یو ځل می تا ویو کدی یاتی او ته کو زما خبره په یو غوړی او په بده وباسي او نه کړه ما خام به زما واده نه واده تکوما
او دا جميله دور مې ده دا هم د خیزان سره وایي ښه کنه وای وځه به نه راځو وځه به نه راځو واده نه به څنګه نه راځو حتی هغه ته وایه چې واده به نه راځي ولې ولې یو کنه نه ولې نه دغه د جنوبي مې استوډیو یو کنه هغه به هر څه د خیره لوړي د الله فضل دی کلم دی ګورې السلام علیکم وعلیکم السلام او په خیر جوړ تک نه سلی مې ګلاب خانه زما خلک یو دوکان نه بیا چا والی دي تا ته څنګه پته لګېدا ما ته پته لګې کنه ستا دې خټکی مخ نه پته لګې چې ملاوې دي بالکل صحیح وې بیګارانه بیا چا دکان والے دي او ری جی وړی رانه وړی دي نو تا نه ودی جی وړی وړی نو څه دنه نوري دا ورشه دا غلط ته پوسوکا چې وړی جی وړی رانه ولې وړی دي ټول خانه خانه چې نه ملاوایا تم فال ګورا او غلط ته خایا ګور سندتی دې دل پال نه ګورما دغه داتې تل کوچه د ګلاب دکان ته ګلاب دکان ته دی خو البته خو به د غل د خپوچا پونه وی ها بالکل بالکل نو بچا پونه په سی بدوان شو زو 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 او چې کوم کوته هغه چا پونه اورسته ده بس دغه کون کور نه د ویجو غلو غلا کړی دا افلین شو پتاش اوم داسې کار وته کو دا چې لا شو ته مونږ چا پونه وګورو کنه او دا غلک په دې طریقه اونی ویچو د چا پونه په طریقه نو ته پوی چا ته پوهې چې مخکینه غلا مو دی کنه یې څه په خبره ده کنه په تاسو کې په کې کوم ګلاب خانه دا کار اوس په مونږ پیدا ده او ته ګوره چې دا غلطه ته نیسو وکړه په چې کې پاسه پاسه راځه به څومره پیوې دي راځه ها تمنزي او دا چاپونه د قدمونه ویني او دا چاپونه خو ما ته ښکاري خو داسې راته ښکاري لکه چې د اوښ د خپو چاپونه وي نه نو کیدای شي چې هغوی غوړي په اوښ خوړلي وي او که نه دا خبره سم کومه کنه چې دا مې اواده داسې کنه چې زه ځنه وړاندې کړم او د چاپونو پسې ځم تاسو راپسې راځئ ښه چې دی ته به دانه وړاندې کنه او زه به تا پسې یم کنه او ګلاب به چې کنه دی به ما پسې را روان وي ته به داسې لکه د اور د ګاډي انجن په شان روان وي خو کو اواز به کې یا لکه ماله خو یو خو هر وخت تک څه دي کې څه مې کوله دا نو به زه مخکې ځم زه به دوکان چاپونو پسې ځم لالا د دوکان خیال کوه چې دوکان خیال کوه بیا دې نه چا څه څونه تختې راځه لکه یا لکه سې خو روانې کنه په اتلې په دلنه کې نه بالکل سې روانې په قدمونو روانې ما او بس روانو شه کنه او د خیر سره افدین ولې بیک شوونه بس همدا زه دې وی دا هو به هو زمونږ کور په شانتی دی دا وی دا هو به هو ستاسو د کور په شانتی نه دی بلکې هم ستاسو کور دی نو موږ د تخلیق کارو دا د سوي د واټر په اړه موږ د ګلاب د دکانه غوړي او دځ پټی کړي عجیب خبره کوي بابا نو دا چې په تنج خو دا نه دی کړي چې دا غل دی او کنه دې خو په قدمونو راغما زماده قدمونو کا دې پلی دا په سمڅه ته اوراتو ستنه د سمڅه کې څه کوي هغه ځا دا د قدمونو کا دمه لا چلو همدستی کاکا سورخان کاکا ٹھیک وای زما غلا شوی دا او زم پولیس کې راپورټ کوم چې بیا سکیږي ګورم دا خو ټیک دا راپورټ کېو کز دغه کې خو زه به جنوب نه ته پوښتنه کوم کنه چې څنګه چل دی او څنګه چل دی چې وړي چې خوړي د کم ځای نه وړي دي اجي با کار او شما نه قدمونه تا ته ګورو صحیح کار نه وای دا کی کیږي صحیح بي چتا سم ما دا دا په مخه دی ښا او بس بیا به ګورو اوس دې کې زما څه کسو دې زه خو په قدمونو راغلم بیا ما د تورخان مازغه خراب شوي دي مازغه دا بیا دې څه کښو سدیه دا څه دې د ګلاب خان دوکان بیا د غوړو او دودې جو غلا شوي ده دا څه دې تا ګوره ته تورخان د ګلاب د دوکان قدمونه کته نو دې زمون دې کوته راغو وې دا کوت دې یار داجی خو نو رښتیا وای کنه رښتیا وای نه ته ما ته دا وای تا چې دې کوته دا غوډي او دا وریږي دا وی دا تا دا ګلاب د دکان غلا کړی دا ها چې لم دا وای چې لم د کیمرا واله ما څه وی دی داجی ما دا وی کنه چې پرون ما خام کور کې مالګه ختمه شوه ګلاب کاکا دکان مې مالګه راوړه تورخان ما په زما قدمونو پاسې زمون کور پورې راغلی یا دا تو دی نو مودا خو دې نورم تور کنه ته پلی دا ما دا خبرې وسپلی دا
ما دا خبره کوله کنه بچیا دا سې کاځه کنه ضرور واجدې دی نو ما چې ته د شپې منګېره باپو دا ټپی مپو دا پروګرام کړه د جوړ کینو ډیر خوند بوکی په خوانې وخت به را یاد کو ډیره مې خوښه ده جی څنګه چې تاسو خوښي او کنه په خوانې وخت کې ډیره مزه کوله کنه احمدی خو تا نه پیژندو کنه نه دې پیژندو تا وخت لا پیژنې وي ته که پیژنم خو ماشوم به وي کنه زمږه په دې لکه کې په دې کلی کې به چې تم واځه شو کنه نوم به احمد خان راوستو یې دا چې هغه به یو قربان کو کنه نو بغیر د فکر به چې کوم دې بل کلی ته داغه واځه رسیدو دومره ښکلی واځي او دومره تیز واځي کنه بس په خوانی وخت مې یادېږي بس خوخه مې داجی خدا سي کار بکو کنه چې دا اوسنی زمانی میوزیک به ورکه ساتو کنه ځکه زمو دوستان به مرزي نه نو چپیو چلبیتی به کوي کنه او ارسه بکای دا جی خبره دادا کنه چې پدې ټنګ ټکور باندې پیسې ډېرې لګي او هغه شکر دې مونږ سره نشتا نو دا هر څه بټول یو کیسټ کې را باندې کو کنه او چې تی ووره کنه په ایمان ډېره مزه بدر کی نه یادا نو بچی دا کنستا خو دغه یې رو دې او بس ته دا شو کنه کنه چې د خو واځه دې کنه خور واده مې دا نو خدای نو خور او نور خدای خو یو شی دې بس پری دې کنه خو یې مداسي خوشاله نه پکلو کوي کنه چې زړه په لاسو نه پیو باسي دا څه تنگ چنګ وکي کوله ناوی چې دې کوځه غرس ته ځواني په شرمونو به مشال میګو ځان سنبال کا میدان ته ټوب نکي وتی اما د هجی ساره دین شمه نه کنه چې صبر خشه دې کنه د صبر نه کار واده خلک ناشتي وی به واده جو په واده کې چې کوم د میدان ته ټوب کوم پام کو دې اما د هجی ام نور نسیت ته باندې نه لګین تا دې وراغله نه کنه بچی نه نه بچی نه اولاد د چانو زماله چې زوی داسې نه پلاته پکای چې میدان ته ټوب کی داجی ډیر مزه وکړ پېمان ډیر ډیر خوان دی وکړو اوس که استاد خوخی کنه نو مونږ به خپل میوزیک هم لګورو کنه دا مزه دا استاد به سم میوزیک ډیر حکې سټ ډیر حکې سټ مې وروړی داجی و به خورا کنه اسه دې ما بانکا مالا دا څه چې کې سولې نه چورو کې دا خو دې نه بغتا دا دې ته تنگ تا کول وي تنگ تا کول دې ته وي دا بار مکه تنگ تا کول دې مونږ ته ودا ګولو خو دې بیخ دې راځه تنگ تا کول وباتي ګوله ماشي چې کوم خلک خپل ثقافت دې کې کنه هغه د دنیا نه اوږه کسي مکمل غیب شي د دنیا نه ځان پرې کې ګولې خپل ثقافت مې لا وي دا دا په مونږه ګولې چې کوم دې کنه ماشي دا ګولې زموږ په اکټ دې ګوله هغه اغه خلک ګوله سماجی بده چې خپل ثقافت پرې دی ها افرا دی داګه سازونو ته خوشاليږي تا به کې وځي دا خو دا نه ځانو ته ثقافت دی اغه نه ځان ساتي ګنا ده بچي زه دا نه لرم خو ګوله خو دې ته ګوري دا لکه هم ته کې خوان کې دا چې صدیق غول دا څه کار دی مرګرو دا جی مې ډیره خبره وکړه دا خو اصل کې دا
انگریزانو دا پیرنگیانو ثقافت ته زمون خونه ده کنه زمون ثقافت اومدا ربا په مانگی دی شمالیا دغه تخ په عزت پکټ کی کنه اور ادا استاد لانا بیا ور کله دنګ کنه خپل ثقافت جمع کنه کنه
مال خانه خانه چې دم راواده انا وسته شو مون خواجو پستر ګونه دي دا نه وی چې راشم دې سره لګینم څومره خوند به کولو چې لکه مونږ سره ناست وي او کنه سهار وختي په پراټو په خولو باندې ملاسونه ستړي شو کوس هغه را پاسې دلې نو کم اس کم پراټي خو به را سره پخ کړي وي کنه مې د دوغ مو وایې ان ګودي تاسو په داتې پخ کړي دي مړي په داتې خو ټولې په دې زده د کو باندې ما پخ کړي دي ته خو داته ناست وې دا کګي وګي پېدې دي داته جوړولې نو څه چلو شو کار خو مې سره کولو کنه شمو ته څنګه خبرې کوې ولې ما څه غلطه خبره کړې ده سو ګورا روندار به مې کار کوي خو لږ صبر وکړه لا خو مېلمنه ده لومبه ورځ ده نو څه چلو شو چې دا واده لومبه ورځ ده ولې کار بنه کیسه اوې زه به ته وړاندې یریدم ښه اوس ته نه یریږم ځکه چې د شمال لیور نه مې اوس سر نه شو چتولې او او ام خدا بابی خدا ام چې او دې پیجندم ای خدای دی وا غیرت د باندې صاحب نه دی کنه ځان ولی خوګه په هغه مدري کا ما دا ودرېږي ای لا ته په کې خیر واچې مونږ خو ټول دښمنان ختم کړي دا بیا چا ودرولو ام خو دا کینه مې ګوډې د ما دا دې شمیم څو وې؟ ګوډې تاسو نه کې بچي تاسو نه کې ته اخوا کمړې دا و مې دا ولې لوري ته خو بیا د ځان نه لګي جوړ کړي دي مورې اوس به مدا سي کوم دې کور ته دراتلو نه وړاندې ما د هر څه معلومات کړیو خواخې خو مور وی مور او شمیم ته تا چې خواخې ته په کم سپک نظر کتلې دي ما ته د ټولو پته ده دا کونټرې دا تا د چا دروغ ویلې دي ما اوسم ستا خبرې په خپل غوګونو واوریدې په ما چې ما خو نه دی اوریدلی زه په غوګونو لیکونو غونټې ما ګوره شمیم کور جوړول او رڼول د خزي په لاس کې وي د دې وړو وړو خبرو د لاسا په ټول کور لندوډنګ شي په ما چې بالکل چی خبره وکړه چې لم یاواله ما خو دې خو دې د دې چلم نه خلاص کا خو نه دې خلاص کی ځا شمیم د دې کور خوشحالي زما او ستا په لاس کې ده هم څنګه دی خوخه ده ته خو وکړې چې څه زما سخر خوخه وي او ما غبزه کوم دنن نه پس دا بوډا بوډې وخت په مور پلار غنې او ما وخت په خور کونټری دا یو خبره دی کولې دی دا غلطه او غلطه ما ته وګور دا زړه په لونه په چې ما او دا دا جنې د جنې کخې دی ځان پېکا یی خو دې ته وګور سم کړکې د کړکې د په یو غخونې بلاندې دی راکته دی او خند او خند او خند زه دا وځم دې دفتر ته لګوځم ټولې باندې انتظار کوي راکا لا کونته راکا لاشما زه سړي يم لاچ ته په من د دې خپل بچو سره غپ شو کولګم سره غپ لا غوا بل شو یا لا کول شي چې تا اندېغو کونته دی مې وګوره ماته سم به خسته بنګړي وروړي اند زنانو په لاسو کې بنګړي مزه کوي تمانچنا راکا مالا تمانچنا سمدستی مبارک شه او بیا دې مبارک شه او مړه یو وزر دې بیا مبارک شه به خوان مشي خوان مشي او د سړي دوده خاون شي ته په خدای باندې کور کې خوشاله خوشالي ده اوس که الله کړي خیر کنه چې لم خانه خانه تور خان نواله کنه اوس خو به او تونه خامه خاګتم خو تو دا نشي اوس دې دی یار نه نو خیر کنه په ناسه په زه او تونه تکینم اګیدي په اوټوبه او تونه سمنم چې لم نواله خو خبر اداره چې بیا نه شي ګټلې نه خیر ولې نه شم ګټلې ځکه نه شي ګټلې چې اوس چې کوم امیدوار وتونه ته ودیږي کنه نو هغه بس وخت لسم پاتې او ته خو ما شاد لا دی خوکه ګوتا لګې پوښوما دا بل دې زما د پاره پاس کړې دي په تا پته لګې دې چې دې ځوانه اته څو ګټلې نه شي نو څنګه پکې ځا شت کې خو دا ته جوزا دا ته چې لم خانه خانه تور خان دا وایا
چې پخوانی بچانو سولسم پاس کړو چې بچی به کوله نه ته اوس پخوانی خبرې خو بېګه ده کنه د نن سبا خبرې کوه تعلیم نن سبا ډېر ضروري دی ډېر ضروري دی او خاص کر د زنانو دپاره ګوره اوس یو ماشومه ده او هغه د تعلیم یافته کنه ټوله کورنۍ تعلیم یافته شوه بلکې ټوله معاشره تعلیم یافته شوه د دینی تعلیم سره سره دا نو تعلیم هم ډېر ضروري دی نه ماله وای نه ماله ګوره پخوانی وخت هم خو د دانې مچې ښه نو خو اوسنی وخت هم ښه دی تعلیم ډېر ضروري دی ځکه به ترقي کې اوله خبره وله دا په کور کې دا بېجا غوسې موسې مه کوه تنګول مه کوه بچي مه تنګو پوه شې که نه په ایمان کښې اوس خو په ایمان کښې څوک هم تنګومه نه تنګومه ولې زه چې په خپله یادېږم یو خبره در خبرې خو م ډېرې وکړې نو زه ویامه که نه دغې ګرانو کتونکو نه به اجازت وغواړو که نه ډېرې برداشت کړو ډېرې زیاتې برداشت کړو نو ما ویل چې زما خوږو وروڼو او خویندو میندو توریانو چاچیکانو ماویګانو ماشومانو ماشوم هم پکې خاندي که نه بچې بس بچې مونږ هم ځنې اجازه غواړو که نه او به تاسو خپل خپل کارونه کوئ مونږ هم زنده شو زمونږ هم ډېر کارونه دي که نه خدای مو بخه مونږ اودس کوي خدای یادوي ډېر ثواب دی پتې ځو او ځو به ځو زه چې ځو سلام علیکم په مخه مخه